بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نن سیشن بعد لندې قاص د ویشتو مود روانې دسمبر میاشتې د 13 نیټه ده تاسو شاده تاسو د لاسو جو خبرې ټول غوري بده خبرې ټول کې نه دی بات سمو نړۍ تمامه په خبرو په سر کندنه ورځې د سومو خبرو سره پر کابل هوټل د بریټ مسؤلیت داش ډلې واخیست بریټ کې د دوه بهرنیانو په شمول له شلو ډېرو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې تېر یو کال کې 1 میلیون افغانانو ته ځای ورکړی دی د تهران ناسه کې د کډوالو پر ستونزو بېرته ستنېدو خبرې شوې او د جیبو هېوادونو له اوکراین سره د هر اړخیزه ملاتړ ژمنه وشوه ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته د کابل پر یوه هوټل د پروني بریټ مسؤلیت داعش ډلې په غاړه واخیست دغه داعش ډلې په یوه لیکلې خبر پاڼه کې د پروني بریټ مسؤلیت په غاړه اخیستې او د بریټګرو ویډیو یې خپره کړې ده د دې ډلې لخوا په یوه خبر شوې ویډیو کې دوه کسان لیدل کېږي چې عمرونه یې د 1300 کلونو ترمنځ ښکاري په فارسي ژبه خبرې کوي دغه برید پرون له غرمې وروسته شاوخوا 2:30 بجې د شهرناو حاج یعقوب او انصاري څلور لارو ترمنځ سیمه کې پر هغه هوټل شوی چې چنایان پکې اوسېدل داعش ډلې ادعا کړې چې په دې برید کې تر 150 کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده د ایمرجنسي روغتون بیا پر خپل ټویټر باندې لیکلي چې له دغه برید څخه دوی ته درې جسدونه او 13 ټپیان ورول شوي دي چین وای له پرونی خنړی بریدو وروسته وضعیت له نږدې څاري د چین دولتي خبری اژانس سینوها په کابل کې له پرونی خنړی بریدو وروسته په افغانستان کې د چین د سفارت دیو چارواکي په حواله راپور ورکړی چې دوی وضعیت له نږدې څاري او په اړه به یې لازم اقدامات وکړي د اسلامي امارات وین ذبیح الله مجاهد په خپل ټویټر کې لیکلي دي چې پرون ماښام پر یوه هوټل برید د دریو بریدګرو په وژل کېدو پای ته ورسېد هغه زیاته کړې چې د هوټل ټول میلمانه ژغورل شوي دي او کوم بهرنی وګړی پکې نه دی وژل شوی او یوازې دوه بهرنیان هغه مهال ټپل شوي چې له کړکیو ځانونه غورځولي وو اسلامي امارات ویلي چې له برید وروسته یو شکمن کس نیولی دی یونیسف وایي په پکتیا کې د نویو زیږیدلو ماشومانو د پالنې یوه څانګه پرانیستې ده یونیسف یا د ملګرو ملتونو د ماشومانو وجهي صندوق د پکتیا په مرکز ګردیز ښار کې د نویو زیږیدلو ماشومانو د پالنې یوه څانګه پرانیسته یونیسف پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د ژمي په رارسېدو سره په ماشومانو کې تنفسي ناروغي زیاتوي چې د ماشومانو لپاره د مرګ خطر زیاتوي یونیسف وایي د دې ادارې د ډاکټرانو او روغتیایي کارکوونکو ماشونه د نړیوال بانک په مرسته ورکول کېږي د دغه روغتون یو شمېر مراجعین وایي چې د اقتصادي ستونزو له امله نشي کولی خپل کورونه د ماشومانو لپاره ګرم کړي پیران کې د کډوالو په اړه جوړه شوې غونډه کې د افغان کډوالو پر ستونزو خبرې شوې دي د ملګرو ملتونو ایران په پاکستان او افغانستان د حکومت استازو د ایران پلازمېنه تهران کې د افغان کډوالو د ستونزو پر حل خبرې کړې دي د افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي حسن قاسمي قومي ویلي چې تمه لري په افغانستان کې د خلکو د سیاسي ارادې پر بنسټ سرپرست حکومت خورا واره افغانان کډوال سره راټول کړي د ملګرو ملتونو د لومړنیو شمېرو له مخې د تېر کال اګست میاشتې راهیسې تر 15,000 افغانان یوازې ایران ته تللي خو ایران بیا دا شمېر 1 میلیون ښیي په دې وروستیو کې د ایران او ترکیې په ګډون ځینې هېوادونو په اجباري ډول افغان کډوال له خپلې خاورې شړي او تاوتریخوالی ورسره زیات شوی دی ورته مهال چارواکي وایي له ایران څخه د نیمروز له لارې هېواد ته هره ورځ تر شپږو افغان کډوالو مړي راوړل کېږي د نیمروز ځایي چارواکي وایي چې د ورځې له ایرانه د افغان کډوالو تر شپږو مړي دغه ولایت ته راوړل کېږي چې بېلابېل عواملو له امله مړه شوي وي د یاد ولایت د کډوالو او بېرته راستنېدونکو چارو رئیس صدیق الله نصرت ویلي چې له ایران څخه راوړل کېدونکي جسدونه له قانوني مراحل وروسته خپلو کورنیو ته سپارل کېږي دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې هم د ایران او افغانستان پر ګډو سرحدي سیمو کې له افغان کډوالو سره د ایراني ځواکونو د ناوړه چلند راپورټونه هم ورکړ شوي دي د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي د مهال په هېواد کې 15,000 بېلابېلې فابریکې فعالیت کوي د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي چې په هېواد کې اوس مهال
پنځه زره فابریکې فعالې دي او په ډیری تولیداتو کې افغانستان پر ځان بسیا شوی دی. د یادوخونې مرستیال یونس مومان ویلي چې غیر الکولي مشروبات د اوسپنې، سیخ او ګڼ نور تولیدات اوس مال په هیواد دننه تولیدیږي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې مسؤلین وایي چې پخوا به زړې اوسپنې له هیواده بهر تللې، خو اوس په کور دننه ترې په بېلابېلو برخو کې ګټه اخیستل کیږي. ناروی وایي د افغانستان له نوي سرپرست حکومت سره مرسته او تعامل ته دوام ورکوي. د ناروی د بهرنیو چارو وزیر وایي چې اوسلو به له افغان وګړو سره خپلو مرستو او له سرپرست حکومت سره خپل تعامل ته دوام ورکړي. د ناروی د بهرنیو چارو وزیر اناکن هوتیفک د نوبل جایزې په غونډه کې ویلي چې اسلامي امارات پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی، خو له خبرو اترو پرته بله لاره نشته. هوتیفک ویلي چې د افغانستان له خلکو سره مرستو ته دوام ورکوي او د افغانستان په ټولو برخو کې مرستندوی کارکوونکو ته د لاسرسي زمینه برابروي. په دغه غونډه کې د ملګرو ملتونو د کډوالو عالي کمشنر فیلیپ ګراندي ویلي چې 6.5 میلیون افغانان د پناه غوښتونکو، کډوالو او یا هم د کورنیو بې ځایه شویو په توګه له دوی سره ثبت شوي دي. ګراندي ویلي چې طالبان له لورې وروستۍ پرېکړې چې تر ډېره یې د ښځو او نجونو حقونه محدود کړي دي، د اندېښنې وړ دي، خو له تعامل پرته بله لاره نه لري. اسلامي امارات بیا د ناروی د بهرنیو چارو د وزیرې او د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو د عالي کمشنرۍ له دغه دریځه هرکلی کړی او تعامل یې د ستونزو د حل لپاره یوازینۍ لاره بللې ده. د افغانستان د صرافانو ټولنه وایي تر اوسه نوي بانک نوټونه بازار ته نه دي وړاندې شوي. افغانستان ته د نوي بانک نوټونو له رارسېدو سه باندې یوه میاشت تېرېږي، خو د صرافانو ټولنه وایي چې له همدغه بانک نوټونه بازار ته نه دي وړاندې شوي. د صرافانو د ټولنې وین عبدالرحمن زیرک ویلي چې په خصوصي بانکونو او مارکیټونو کې زړو بانک نوټونو له ستونزو سره مخ کړی دی. زیرک وایي په دې تړاو یې څو ورځې وړاندې له افغانستان بانک سره بازارونو ته د نوي بانک نوټونو وړاندې کولو په تړاو خبرې کړې وې، خو تر اوسه یې پایله نه ده ورکړې. مالی وزارت بیا وایي چې د هوایی کارګوګانو له لارې د صادراتو او وارداتو کچه لوړه شوې ده. یاد وزارت وایي په تېرو 15 میاشتو کې د هوایی کارګو له لارې د صادراتو او وارداتو کچه لوړه شوې ده. د مالی وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په تېرو 15 میاشتو کې د هوایی کارګوګانو له لارې د وارد شویو توکو ګمرکي ارزښت 1.8 میلیارد افغانیو ته رسېږي، چې له دې درکه 945 میلیون افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. په خبر پاڼه کې راغلي چې په یاده موده کې له همدې لارې د 1.3 میلیارد افغانیو په ارزښت صادرات ترسره شوي، چې له دې درکه 11 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه شوي دي. د مالي وزارت د هوایي کارګو له لارې د صادراتو او وارداتو کچه د لوېدو علت په ګمرکونو کې ړوندتیا او سوداګرو ته اسانتیاوې رامنځته کول په ګوته شوي دي. اسلامي امارات وایي روان کال له بهرنیو سیلانیانو سره د 240 میلیونه ډالرو په ارزښت قراردادونه لاسلیک شوي دي. د اسلامي امارات چارواکي وایي روان کال له بهرنیو سیلانیانو سره د 240 میلیونه امریکایي ډالرو په ارزښت قراردادونه لاسلیک شوي، خو ښکارکوونکي د کال په مشخصو فصلونو کې یوازې له سایبیریا څخه د راغلو مسافرو، مرغانو، هوبره یا سړي مرغانو ښکار کولی شي. چارواکي وایي د دې لپاره چې دغه ښکار په قانوني شکل د هیواد د ګرځندوی قوانین مطابق ترسره شي، نو په هیواد کې د ځینو هیوادونو ښکار کوونکو ته په قانوني توګه اجازه ورکول شوې ده. اسلامي امارات ټول بهرني ښکار کوونکي اړ دي چې د ښکار په اړه د افغانستان د ګرځندوی او کرنې وزارت قوانین او د چاپیریال ساتنې ملي ادارې لارښوونې په پام کې ونیسي. سپین بولدکې پر ډیورنډ کرښه نښتې پاکستاني چارواکي اندېښمن کړی دی. د پاکستان لومړي وزیر دغه پیښه غندلې او له افغان حکومت یې غوښتي چې د ورته پیښو مخنیوي ډاډ دې ورکړي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت بیا په یوه اعلامیه کې پر دغه نښته خواشیني ښودلې او د پاکستان له حکومت څخه یې غوښتي چې د هغو پارونکو کړنو مخنیوي ته د جدي توګه پاملرنه وکړي چې د تاوتریخوالي سبب ګرځي. دغه جګړې کې درې ملکي وګړي او لس سرتیري ټپیان شوي او یو افغان سرتیری شوی شوی دی. سپین بولدک نښته داسې مال رامنځته شوی چې درې اونۍ وړاندې د پکتیا په دند پاټان د سړک جوړولو پر سر دواړو خواوو اوږده جګړه وکړه.
د سپین بولدک چمن سیمه کې پر ډیورن کرخ تیره ورځ د افغان ځواکونو او پاکستانی پوله ساتو ترمنځ وروسته له هغې جګړه پیل شوه چې افغان ځواکونو د ډیورن فرضي کرخې دې غاړې ته د پوستې جوړولو کار پیل کړ چې د پاکستانی لورې پرې د درنو وسلو ډزې وشوې. دغې جګړې پاکستاني چارواکي او سیاسیونه اندېښمن کړي دي او له افغان حکومت یې غوښتي چې د نورو پیښو د مخنیوي ډاډ ورکړي. پښمن کې د افغان سرحدي ځواکونو لخوا برید چې د تغوندیو او نورو درنو وسلو ډزو کې شپږ پاکستاني وګړي وژل شوي او تر لسو زیات ټپیان دي، د خواشینۍ او سختې غندنې وړ دی. د افغانستان اوسنی حکومت باید ډاډ ورکړي چې دا ډول پیښې بیا تکرار نه شي. د پاکستان غوښتنو او اداو ته افغان حکومت کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو د پاکستان بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره اندېښنه ښودلې چې دا ډول پیښې د دواړو هیوادونو ترمنځ مثبتې اړیکې اغېزمنولی شي او د ورته پیښو مخنیوی د دواړو هیوادونو ګډ مسؤلیت بللی دی. پاکستان په چمن کې د افغان سرحدي ځواکونو له لورې پر ملکي وګړو ډزې چې له امله یې شپږ پاکستاني وګړي وژل شوي او اوولس نور ټپیان دي په کلکو ټکو غندي. دا ډول پیښې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ورورګلوۍ اړیکې له منځه وړي. دا د دواړو لورو مسؤلیت دی چې د پولې په اوږدو کې د ولسي وګړو ژوند خوندي کړي. د دواړو هیوادونو چارواکي د وضعیت د لا خرابېدو او د ورته پیښو د تکرار د مخنیوي په موخه سره په اړیکه کې دي. په افغانستان کې د پاکستان سفارت پخوانی سفیر منصور احمد خان په خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې د دواړو هیوادونو د پوله ساتو ځواکونو ترمنځ نښتې په دې وروستیو کې زیاتې شوې دي او دوام یې په سیاسي، سوداګرۍ او اقتصادي برخه کې د ګډې همکارۍ مخه نیسي. چمن کې د افغان لورې په ډزو کې د شپږ پاکستانیانو وژل او د ګڼو نورو ټپیان کېدل په کلکو ټکو غندم. له بده مرغه دا ډول پیښې په دې وروستیو کې دوام لري او زیاتېږي. د مخنیوي لپاره باید له افغان حکومت او بنسټونو سره مستقیمې خبرې وشي. پولو ته څیرمه د دا ډول پیښو دوام نه یوازې اړیکې اغېزمنوي، بلکې په سیاسي، سوداګرۍ، ترانزیت، اقتصادي تبادلو او په ځانګړې توګه د خلکو په تګ راتګ کې د همکارۍ د پرمختګ مخه نیسي. شنونکي د ورته پیښو د مخنیوي لپاره د دواړو هیوادونو ترمنځ د ګډ میکانیزم په رامنځته کولو ټینګار لري. د اسلامي امارت مسؤلین باید دغه پیښه په اړه د پاکستان مسؤلینو او چارواکو سره وګوري او د دغسې پیښو د مخنیوي لپاره باید د پوله ساتو مسؤلینو سره په یو خاص میکانیزم په جوړولو کې اقدام وکړي. د هیواد دفاع وزارت او اسلامي امارت ویاندویانو تر اوسه دغه برید ته غبرګون نه دی ښودلی، خو کندهار ولایتي مسؤلین وایي جګړه کې درې ملکي وګړي او لس سرتیري ټپیان شوي او یو افغان سرتیری شهید شوی دی. سپین بولدکی پر ډیورنډ کرخه دغه نښته داسې مهال رامنځته شوه چې کابو شل ورځې وړاندې پاکستاني ځواکونو د پکتیا په ډنډي پټان کې د سړک جوړولو مخالفت وکړ او دواړو خواوو شاوخوا دیر ساعته جګړه وکړه. خرالاس پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ لارې د چارشنو کې ښاغلی یحیی چاوش دی. سلامونه چاوش، ستاسو وخت بخیر. سلام، روز شما بخیر. مانه نژوند اوسې چاوش ته بس لدې زه پهلو چې سپین بولدک یو ځل بیا جګړه شوې ده، ته دغه جګړې عوامل څه کېدلی شي؟ له ځنډ وروسته یو ځل بیا په همدغه سیمه کې جګړه شوې ده د پاکستاني او افغان سرتیرو ترمنځ. اساسي ستونزه په دغه برخه کې څه ده چې په کراتو په تکراران شکل باندې په همدغه ځای کې د پاکستاني ملیشو تر څنګ د افغان سرتیرو ترمنځ دغه جګړې رامنځته کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما، سلام به عزیزای کامل از ما و شما رو میبینم از طریق تلویزیون شما. ما فکر میکنم این مسئله ختم شدنی نیست. برخوردهایی که گاه ناگا بالای خط فرضی دیورن صورت میگیره، چی در منطقه چمن، دندپتان، دانگان و جای دیگه در روی از این خط، این موضوعی است که برای همیشه تا حل نهایی مسئله، برای همیشه همچو کانفلیکت ها، همچو برخورد های وجود خواهد داشت و شدیدتر خواهد بود. برای از اینکه آن چیزی که پاکستان مرز میشموره برای افغان ها یک خط فرضی و تحمیلی است که میراث استعمار انگلیس باقی مانده و استعمار امریکا در 20 سال بر افغانستان باعث ازی شد که حصارکشی یا سیمکشی هم در بالای سینه افغان ها صورت بگیره و مناطق افغان های محکوم
مناطق افغان های مظلوم به از طریق سیم خاردار از افغانستان آزاد جدا بشه. و این موضوع موضوع بسیار جدی است که پاکستانی ها حتی اجازه سرک، اجازه راه، اجازه فعالیت ها را در مناطق خود افغان ها نمیدن. و این سیم خاردار مناطق بسیار زیادی هم که اصلا شامل تحت ننگین و فرضی دیورند هم نمیشه پاکستان اشغال کرده و در اینجی تاسیسات غیرقانونی ساخته که این تاسیسات هر چیزی تر باید از بین بره. بله، پر دغه تاسیسات جوړول باندې به هم غږی خو تازه د دغه جګړې په تړاو باندې خپل پاکستان ډېر جدي غبرګون ښودلی دی. ویل دی چې په دغه برخه کې له افغاني لور څخه غوښتل شوی دی چې ډېره توجه دې وکړي. ولې په دغه برخه کې یوازې پاکستان باید غبرګون ښکاره کړي؟ دلته په کور دننه ولې غبرګون نه شي ښکاره کېدلی؟ دا لومړی ځل نه دی چې جګړې شوي دي افغاني لورې ته د ضرر ورته شوی اوسي په کراته پاکستان لورې جګړې شوي دي، خو په هغه کچه چې دوی دا ځل غبرګون ښکاره کړی دی افغان حکومت غبرګون نه دی ښکاره کړی. د دوی دومره جدي ښکارندوی او تر څنګه ګوتڅنډنه په څه معنا کېدلی شي چې دوی دومره جدي غبرګون ښکاره کړی دی؟ اصلا پاکستان هیچ حق صدا بلند کردن نداره. پاکستان تا پیش از حاکم شدن تنظیمای جهادی در کدام موقعیت قرار داشت؟ پاکستان در زمان حکومت شهید دکتر نجیب الله در کدام موقعیت قرار داشت؟ در کدام وضعیت قرار داشت؟ آیا حق داشت که افراد مسلح از او افراد با لباس نظامی در این مناطق پشتونخوا، در مناطق کویته، در جای دگی سر نزدیک به افغانستان اینا گشت و گذار کنن؟ اینا اصلا اجازه گشت و گذار نظامی رو نداشتن با لباس نظامی. اینها تمام مقررات بین المللی قدم به قدم به وسیله اعمال تجاوزکارانه خود زیر پا گذاشتن و به وسیله مزدورای خود قدم به قدم برای خود جای پا ساختن در این مناطق. این مناطق بمبارد کردن، ظلم کردن و همین لحظه ظلم و جبر بالا این مردم جریان داره. بله، اوس د دمدی د جګړو د مخنیوي په پار پاکستان بیا پر افغاني لور باندې غا کړی دی چې په دې ډول پیښو د تکرار مخنیوي دی وکړي. دلته د مخنیوي ډاډ باید پاکستاني لور افغانستان ته ورکړي کنه افغانستان د پاکستاني ته دغه ډاډ ورکړي چې ګواکې په دغه سیمه بیا ځل بیا جګړه نه کیږي، ځکه چې تل په کراتو جګړه کې شوې ده هغه د پاکستان له لورې شوې ده. خو دلته بیا ډاډ څنګه افغانستان څخه غوښتل کیږي؟ خوب، دولت تجاوزگر و نظامیگر پاکستان مناطق بسیار زیادی به وسیله سیم خاردار از افغانستان جدا ساخته و این سیم کشی یک طرفه به وسیله پاکستان صورت گرفته و به پول و سرمایه و مصارف ایالات متحده آمریکا و زیر نظر ایالات متحده آمریکا و انگلیس صورت گرفته. این سیم کشی که در مناطق صورت گرفته افغان ها قبول ندارن. زمین های افغان ها کسایی که به این طرف مانده ملکیتشان، زمین هایشان، خانه هایشان گرفته شده و این صورت قابل قبول نیست. اصلا پاکستانی هیچ حق ازیر ندارن که بالای امارت اسلامی یا هر دولت دگی که باشه صدا بلند کنه. اونا خود از اون متجاوز هستن. باز متجاوز چطور صدا بلند میکنه که از برخورد جلوگیری شه؟ این برخورد ها اجتناب ناپذیر است. دولت ها برای دولت ها ارتباط نداره. دولت ها میتونه که در یک مقطع زمانی در این رابطه تأثیر گذار برای خاموش کردن جنگ ها باشه، همونطور که با فشارهای بسیار زیاد در زمان حامد کرزی کار صورت میگرفت، در زمان اشرف غنی کار صورت میگرفت که اگر هزارها راکت به طرف افغانستان پرتاب میشد، فیر میشد یا خاموش بودن. تمام مناطق نزدیک به سرحد یا مناطق آزاد اینا بمبارد کردن. خانه های مردم امروز تخلیه است. مردم کشت و زراعت خود را کرده فرار کردن از واسطه ظلم و ستم و پاکستان. این ملت هاست که تصمیم میگیره. در مورد خط فرضی دیورند این صلاحیت مردم های دو طرف این خط فرضی است که اینا باید تصمیم بگیرن، تصمیم سرنوشت ساز. و هیچ دولتی در طول تاریخ هم صلاحیت نداشته و صلاحیت هم نداره که
تصمیم بگیره و ایر منعیس یک مرز بشناسه و ای تأسیسات را اجازه بده. بالاخره همون طوری که دیوار پولادی، دیوار کانکریتی پول بین آلمان شرق و غرب فرو پاشید و تانست فرو بپاشه، آیا یک سیما خورداری که این اصلا ارزش هیچ چیز را هم نداره میتونه ملت ها را از هم جدا بسازه، افغان ها را از هم جدا بسازه؟ با هیچ صورت نی. مناطق که اشغال شده این مناطق افغانستان است، اینا مناطق طبیعی افغانستان است، مناطق افغان نشین است. افغان ها را کسی از افغان ها جدا کرده نمیتونه و حق ازیره نداره و این اقدام در این جهت، اقدام که صورت بگیره، این اقدامات بسیار خونین خواهد بود از طرف پاکستان که همچو اقدامات صورت بگیره. و افغان ها هیچ وقت اجازه نمیدن. این که ضعیفی ما، ضعیفی افغان ها پاکستان را قوی ساخته، ناتوانی افغان ها برای پاکستان توانایی داده، این به معنی نیست که او بر مناطق ما، بر سرزمین ما حاکمیت دائمی داره. این تجاوز است، متجاوز است پاکستان و این مناطق آزاد شدنی است. بله، تازه دغه جګړه پر دې باندې شوې ده چې هلته افغاني سرتیرو یوه پوسته جوړوله. کله چې پاکستان هلته سیمه کې سیم خردار تیروي یا پوسې جوړوي، هیڅ د افغاني لورې څخه پرې برید نه ده شوی، جګړه پرې نه ده شوې، حتی تر دې چې د افغانستان خاورې تر لاندې کړې ده او دې خواته راغلي دي. خو برعکس، به کله چې افغانستان سرتیري، افغاني سرتیري پوسې جوړوي، د امنیت د خوندیتوب سرحدات د امنیت د خوندیتوب په برخه کې دوی ګام اخلي، د هغو له لورې پرې جګړه پیلېږي او جګړه کېږي او مرګ ژوبله هم اوړي. په دې برخه کې بیا بېرته اطمینان هم امنیت د خوندیتوب په برخه کې دوی له افغانستان څخه غواړي. ولې کله چې افغانان دا ډول کړنې کوي، که سړک جوړوي، که پوستې جوړوي، د پاکستان له لورې پرې دوره کېږي؟ خب، برای ازی پاکستان صدای خود بلند میکنه و میخواه که و ای دارداره که از طرف افغانستان بالای از یاد تعرض شده، یعنی که همیشه بزور استعمار، بزور انگلیس، بزور امریکا برای پاکستان توانایی تجاوز داده شده. برای پاکستان هر اقدام متجاوزانه که انجام داده، مشت دندان شکنی به دهنش زده نشده، ولی حال بسیار به شکل جزئی یک انگشت به طرفش زده میشه و فریادش بیرون میشه. ای منتظر باشه و مشت بسیار دندان شکنی به دهن خود خواهد خورد و پاکستان رو پاکستان باید سر جای خود بشینه. سر جای از او کجا است؟ پنجاب است. سر جای از او جای است که اونمو پنجابی ها در اونجا حاکم هستن. نه مناطق افغان نشین، نه مناطق پشتون نشین، نه مناطق هزار نشین داخل پاکستان، نه مناطق تاجیک نشین داخل پاکستان. مردم افغانستان در رگ و پوست خون از یا احساس وطن پرستی وجود داره، از وجب خاک خود دفاع میکنن. همینطور که بیشتر از 122 سال تیر شده، باز هم 100 سال دیگه هم که تیر شه، افغان ها از زمین خود، از سرزمین خود، از سرزمین آبایی خود، از سرزمینی که خاطر خون خود به دست آوردن، حفظ کردن، گذشتنی نیستن. او طرف هم بیدار شده، افغانستان و محکوم هم اکنون بیدار شده. اونها هم امروز در این فکر هستند که چگونه خود از زیر ساتور پاکستان، از زیر ساتور ISI، از زیر ساتور نظامیگرای پاکستان نجات بدن. امروز یک صدا ضرور است، یک صدای قوی، یک صدای دفاع از اون، از مظلوم های او طرف ضرور است که بلند شه، تمام این مناطق آزاد میشه. بله، بیا په دغه برخه کې همیشه د ستونزو د هواري په برخه کې پلاوی راغلی دی، پلاوی تللی دی، دلته نظریات تبادله شوي دي، خو برعکس یې نتیجې نه ده ورکړې. که چېرې هینه نن په همدغه جګړو باندې هم د افغان حکومت له لورې خبرې کېږي، هم د پاکستان حکومت له لورې خبرې کېږي، ښایي پایله یې ولې نشي ترلاسه کېدلی، ولې پایله نشي ترلاسه کولی چې ګواکې په دغه سیمه کې باید جګړې ونشي؟ ځکه چې دغه جنجالي سیمه ده، یا کرخه ده چې تر اوسه پورې پرې هیڅ د حل لاره نه ده پیدا شوې. وروسته له دې نه هم دغه د حل لارو په برخه کې کوم ګام اخیستل کېږي که نه؟ لکه څنګه چې دغه سیمه، دغه کرخه جنجالي پاتې شوې ده، به ډېر ورباندې پاتې شي. خوب، اگر در تاریخ ببینیم، اگر در علتهای ایجاد پاکستان جستجو کنین، اصلا پاکستان
برای صلح ایجاد نشده، برای ازی ایجاد نشده که بین افغانستان و هندوستان پاکستان همیشه یک کشور صلح‌آمیز باشه. پاکستان به خاطر جنگ، به خاطر نارامی، به خاطر ایجاد یک منطقه حائل بین تزار روس و استعمار انگلیس ایجاد شده که منافع انگلیس را همیشه حفظ کنه. ببینید در گذشته حتی در زمان دولت آقای کرزی، در زمان دولت اشرف غنی برای آیس آی در داخل ارگ ریاست جمهوری افغانستان دفتر داده شده بود، همکاری های اعلان میکردن که همکاری مشترک دارن، ولی برای ازش کفایت نمیکرد. در زمان آقای کرزی، در زمان اشرف غنی وزیرای افغانستان با مشوره پاکستان انتخاب میشد، وکیلای افغانستان و رئیسی جرگه و مشوران جرگه با بدون مشوره پاکستان جنجال برانگیز بود. چی کسایی تحمیل کرده بودند بر افغانستان؟ این استعمار تعیین کرده بر تحمیل کرده بود بر افغانستان، استعمار امریکا، استعمار 20 ساله امریکا بر افغانستان، این موضوع بر افغانستان تحمیل کرده بود. افغانستان هر قدمی که به طرف آزادی میگذاره، به طرف استقلال و خودکفایی میگذاره، او لحظاتی است که در او لحظات شروع مرگ پاکستان است و پاکستان مرگ خود در آزادی افغانستان، در آبادی افغانستان، در رفاه افغانستان، در استقلال افغانستان میبینه. هیچ هر امتیازی که به پاکستان داده شه، امتیاز پاکستان دست از دشمنی بر نمیداره، پاکستان دست از خصومت بر نمیداره و همه کرنش هایی که در زمان دولت های گذشته صورت میگرفت، هیچ کدام از یا هنوز هم برای پاکستان قناعت بخش نبود. و حتی اگر اجازه داده شه که تا پاکستان تاکوهای هندوکوش هم اشغال داده خود بیاره، بازم پاکستان قناعت نداره. پاکستان برای تجاوز، برای تروریسم، برای ناامنی در نه تنها در افغانستان، در منطقه ساخته شده و این برای از این اهدافی که ساخته شده، این اهداف رو باید عملی بسازه. منظور از این نیست که پاکستان بین همراه افغانستان صلح داشته باشه، همراه افغانستان روابط نزدیک داشته باشه. به هر اندازه‌ای که در مسائل اقتصادی ما دیدیم، قراردادهای اقتصادی امضا شد ولی پاکستان عملی نکرد. در مسائل سیاسی همچنین همکاری نظامی در گذشته وجود داشت ولی پاکستان بسیار خائنانه عمل میکرد. یعنی پاکستان دشمن طبیعی برای افغانستان ساخته شده. اونستوی که اطفال افغانستان همه درک میکنن چی رسی بزرگا. بله، اونستوی که چهار سبه یا پردی کرخ ده حال و فصل توان ده حکومتونو پا واس کار ده یا کنه ده کنه بله صداش وقت شد. بله، چاوش صاحب که زما واس تاسو ورې پر دغه کرخ باندې غشته جنجالون چې په خپل ځای باندې پات شي د دغه حل فصل توان د حکومتونو مینس کې شته کنه په برتن باس ګرځېدلې سي هغه ولسونه ته چې د کرخ دی غړي او هغه غاړي ته پراته دي. قسمت اول سوال خود اگر لطف کنید تکرار بله. کنید شنیدنش. آیا پر دغه کرخ باندې چې دغه شته جنجالون پات شي د حکومتونو د واس کړی چې حل کړی د مسله وکنه؟ صدایش وقت میشه متاسفانه، دوباره میشه تکرار کنم؟ بله بله حتما. ولی نه چاوش صاحب پر دغه کرخ باندې دغه شته جنجالونه چې پاتې شوي دي دا د حکومتونو د واس پورې توان یا رسیدلی شي په دغه برخه کې چې باید دغه ستونزو ته د حل لار پیدا کړي که نه بیرته بیا هم دغه بحث د ولسونو ارادو او تمثیل ته ګرځېدلی شي چې ولس څه اراده لري په دغه برخه کې؟ بله میشه دولت های مسئله را حل کنن به شرطی که ادعاهای یک طرفه نباشه، به شرطی که قضاوت سالم وجود داشته باشه، به شرطی که طرف مقابل آماده برای مذاکره باشه، به شرطی که طرف مقابل اضافه خواهی نداشته باشه. چطور میتونه یک کشور اشغالگر، یک کشور متجاوز، یک کشوری که همیشه ادعای اضافه خواهی داره هر روز برای از امتیاز داده شه، هر روز برای از اجازه داده شه که قدم به قدم خاک افغانستان اشغال کنه، مذاکره با همچو دشمنه، با همچو همسایه، با همچو کشوره بسیار دشوار خواهد بود و در گذشته ها هم دشوار بود. از زمان داوود خان گرفته یا پیش از داوود خان تا مراحل حکومت حزب دموکراتیک خلق بعدا ببخشیم هم شرایط آمد که پاکستان به هیچ صورت آماده نبود که قناعت کنه با آن چیزی که از نگاه
حقوق بین المللی از نگاه روابط همسایه‌داری بین کشورها معیار است، به مسائل پاکستان قناعت نداره. پوشش طرف افغانی همیشه به ناکامی مواجه شده. حسن نیت طرف افغانستان همیشه من حیث امتیاز دهی تلقی شده، من حیث ضعف تلقی شده، من حیث نقطه ضعف و دادن قدم به قدم امتیاز برای پاکستان حساب شده. این موضوعات هست که پاکستان از این دیدگاه پیش میره، از دیدگاه نظامی پیش میره، از دیدگاه زور پیش میره. پاکستان فکر میکنه که در تمام نقاط افغانستان نفوذ داره، در تار و پود افغانستان نفوذ داره و افغانستان مثل مستعمری از او است. پاکستان با افغانستان هم چنان رفتار میکنه مثل که 50 سال پیش با مناطق پشتونخوا رفتار میکرد. این رفتار فعلا با در داخل افغانستان داره و این دسترازی های پاکستان روز نه روز دیگه قطع خواهد شد. مننه، دیر ازت مننه، خواه وقت ولری مننه. در چهارشنبه که خاله یحیی چاوشو چی من سر بحث کردم دما تر دی مرسی خبرونو دما. خراغلاست خبرونو دوام ته د سلامي امارات د زیم د 202 باندې حکم پر اساس د ملي تدارکاتو کمیسیون جوړ شو. دغه کمیسیون به د خدمتونو وړاندې کولو تدارکاتي ستونزو حل په موخه به نن خپلې چارې پیل کړي. د ملي تدارکاتو کمیسیون مشري د رئیس الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر کوي. د دغه کمیسیون موخه د شفافیت تامینول، د اغیزمنو خدمتونو وړاندې کول، تدارکاتي ستونزو ته د حل لارو موندل او د تدارکاتي چارو فعالیت او تنظیم ښودل شوی دی. په لوګر کې د 15 میلیون افغانۍ په لګښت د درې پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د لوګر د مرکز په ګډون محمد اغې څرخ او خروار ولسوالۍ کې درې پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د مسؤلینو په وینا یادې پروژې د حکومت سولې بنسټ او یو سایډي موسسې له لوري پلې شوې او نږدې 15 میلیون افغانۍ لګښت پرې راغلی دی. دې پروژو کې د پیازو زیرمنتونونه، عامه باغونه او ځنګلونه شامل دي. سوداګر وزارت پلان لري چې ساکا د 2 میلیارډ ډالر په ارزښت صادرات ولري. مسولین وایي 13 اتومیه شو کې د څه باندې 1 میلیارډ ډالر په ارزښت افغاني تولیدات بهر صدر کړي دي. ورته مهال سوداګر د ویزې او بانکي سیستم برخه کې ستونزې د سوداګرۍ پر وړاندې ننګونې یادوي او د حل غوښتنه لري. اقتصادي کارپوهان د لاګرم بازار لپاره د نړیوالو نندارتونونو د جوړېدو غوښتونکي دي. سوداګرۍ وزارت وایي په 13 میاشتو کې د 1 میلیارډ او 250 میلیونه ډالر په ارزښت اروپایي اسیو امریکایي ودونو ته صادرات کړي او هڅه کوي د کال تر پایه دغه کچه 2 میلیارډ ته پورته کړي. سه کال تیرو اته میاشتو کې د څه باندې 1 میلیارډ ډالرو په ارزښت افغاني تولیدات بهر ته صادر شوي. د سوداګرۍ وزارت مسؤلینو په خبره د پلان له مخې هڅه کوي سه کال د ریکارډ کچې 2 میلیارډ ډالرو په ارزښت افغاني تولیدات او محصولات بهر صادر کړي. در 8 ماه نخست ما حدود 1 میلیارد و 250 میلیون دلار صادرات داشتیم که نظر به سال گذشته افزایش چشمگیری دارد. البته از طریق دهلیز هوایی هم روز به روز صادرات ما بیشتر شده و ارتباطات دهلیزهای هوایی ما هم بیشتر می شود و ما نظر به میتود و میکانیزمی که داریم انشاءالله تا اخیر سال صادرات ما به 2 میلیارد دلار خواهد رسید. سه باندې یو کال که افغان پانګوالو د بانکي ستونزو سربیره د ویزو برخه کې ستونزې لرلې او لا هم ترې سره ټکوي. دوی مني چې په ځینو برخو کې ستونزې کمې شوې خو لا هم یو لړ مشکلات شته چې سوداګري ننګوي. د افغانستان تجاران اوس فعلا کوم مشکل لري؟ هغه د ویزې مشکل دی، د پاسپورټ مشکل دی او د بانکو سیستمونه ورته بند دي او پیسې په بانکو کې ډېرې نه ورکول کېږي. که چیرته دغه مشکل د افغانستان اسلامي امارات ورته حل نکړ نو د افغانستان ملي سوداګر مجبور دي د خپل هیواد اوزي او په نورو هیوادو کې سرمایه ګذاري وکړي. دغه صادرات کولای شي هیواد ته په کافي اندازه بهرنۍ پانګه راولي او د بهرنۍ پانګې زیاتوالی کولی شي په اقتصادي وضعیت باندې مثبت تاثیر ولري. د پولي ثبات لپاره، د مالي پرمختګ لپاره او تر څنګ یې د پانګونې لپاره بهرنۍ پانګه ډېره مهمه ده. د افغانستان د صادراتو د تشویق لپاره په نړیوالو مارکیټونو کې د نړیوالو نمایشګاهګانو ضرورت دی.
وړاندې له دې هم افغاني تولیداتو په اروپایي او امریکایي مارکیټونو کې ښه بازار درلود، خو اقتصادي کارپوهان د لا ګرم بازار لپاره د نړیوالو نندارتونونو د جوړېدو غوښتونکي دي. بلخوا د اقتصاد وزارت مسؤولین وایي چې د افغاني تولیداتو ودې او بازار موندنې په لټه کې دي. تلاش ما ایست که بازاریابی صورت بگیره برای محصولات داخلی افغانستان در کشورهای بیرونی و بخش خصوصی هم در این راستا مشارکت گسترده داشته باشد و حمایت شود و همچنین گفتگوهای صورت گرفته تا بازار خوبی برای محصولات داخلی افغانستان در بیرون از مرزهای افغانستان فراهم شود. سوداگری وزارت وای په تیر اتم میاشتو کې یو میلیارد او 250 میلیون ډالر په ارزښت اروپایی، آسیایی او امریکایی هیوادونو ته صادرات کړي او پلان دی چې د کال تر پایه 2 میلیارد صادرات ولرو. بلخوا سوداګر په افغانستان کې د بانکي ترانزیت ستونزو سربیره د ویزو ستونزو د حل غوښتونکي دي تر څو افغان پانګوال په ښه توګه افغاني توکي بهر ته انتقال کړي. راغلاس پرم د موضوع د لړیر باسل پر سره په سټوډیو کې د اقتصادي چارشانو کې خغلای میرویس اجزاده زې سلامونه اجزاده سې بخیر غلی باس سلام تاسو ته سلام د شمشاد ټول لیدونکو ته علیکم سلام پس له دې په لوي چې په د روسیې کې د افغانستان د توکو تولیداتو بازار څنګه دی؟ بیا هم تاسو نه ډیره مننه چې یو فرصت میایا کوم راغلو د خلکو ستونزه یاته کو په دغه اخره کې ښه ده مونږ ډیر ښه افغانستان کې انشاءالله مخ په ښه والی روان یاستو بازار ډیر ښه ده صادرات هم ډیر ښه و انشاءالله افغانستان په زیربنا باندې کار روان ده تمه ویله لرو د خیره چې د وطن مخ په ښه والی لاړ شي مخ په ساد یو وطن چې دینه مخکې 80% مونږ واردات درلودل اوس فضل د خدای ده 50% یا د بیلانس د وارداتو نه زموږ بیلانس د صادرات ښه ده دا ټول هغه ښه دي چې باید مونږ چشم سترګې ورباندې پټې نه کړو باید برملای کړو وایو چې وطن مخ په ښکېدو روان ده او هیله هم د حکومت نه ده هیله هم د نور ملت نه ده چې باید لاس په لاس ورکړو تر څو چې د خپل تولید د بڼه ورکړو د خپل د تولید نه استفاده وکړو تر څو چې د خپل تولید په درنده سترګو وګورو چې لا هم وطن هم زراعتي وطن ده او صادراتي وطن ده تر څو چې وشو کوی وطن ته آثار راوړو وطن ته سرمایه راوړو. بله په دغه برخه کې چې د افغانستان تولیدات بازار ګرم شي څومره کار شوی دی په خصوص تولیدات په برخه کې د تولیدات به وروسته بهر ته صادر واردات موږ درلودلی شو په دغه برخه کې اساسا څومره کار شوی دی په دغه تېر یو نیم کلن مثلا کې په خصوص د افغانستان د تولیداتو په برخه کې ځکه چې تاسو ویلي د پخوا په پرتله موږ تولیدات کې ډېر زیات تغییرات راغلي دي. ګوري اساس خو داسې ده چې حکومت خپل د خپلې ستونزې درلودلې یو کور چې د بل کور نه کټه وکړي تر یو کاله پورې هغه کور په کور کې نه ځایېږي دا خو یو حکومت و دا خو یو نظام و دا خو ناسکور شو په ځای نور حکومت طالبانو راغی حکومت د دوی په لاس ده هیله مې دا ده چې باید هغومره تم هم چې درلوده خلکو ته ډېر ښه ده موږ هغه واقعیتونه باید وایو موږ همیشه انتقادونه وکړل هر حکومت باندې مې انتقاد وکړو ورځ په ورځ یې نه بدتر شو اوس فضل د خدای دغه ده تاسو یو کانال د خوشتیپه وګورئ یو کانال د خوشتیپه په دې دېرش شل کالو کې په افغانستان کې داسې سرمایه ګذاري نه و شوی په افغانستان کې داسې خدمت نه و شوی دا افغانستان دپاره ډېره ګټه ده هیله مې د دغه حکومت نه ده تاسو سالنګ وګورئ سالان کې ډیر کار هم ده اوس لونده دا ټول د زیربنا په اساس ده تاسو د شیرپور ته مو کتل ده وزیر اکبر خان سرکونه پل باغومي دوی نه مونږ مننه کوو دا د افغانستان زیربنا دپاره کار ښه روان ده خلک ګوري پټه سترګه نه ګورو دغه د کابل او د شمالي لارې په سر کې د کورونه چې په دومره وخت کې نه ولایت او څو زونه دي په دې کې خلک مشکلات درلودو څو ممالک دي په ورسبایي نه چې حرکت کول تر مازیګره پورې یو د کوتل د خیرخانې نه نه تلل تیرېدل خلک نه اوس دغه کورونه چې چپه کېږي دوی ته هغه عقل زمیا څه چې هغه ورته ورکوي دا کورونه سرک وروي اول دغه ته باید موږ په درنده سترګه وګورو هیله مې دا ده چې باید نور هم د حکومت نه اوس فضل د خدای دوی هم عاید لري هم عواید لري هم په هفته کې 40 میلیونه ډالر ورسره کومه کېږي دا هم باید هغه تولید کننده هغه زراعت هغه خلک چې په دغه وطن کې سرمایه گذاری کړي هغوی سره لاس په لاس شي هغوی سره لاس ورکړي تر څو چې موږ د خپل په وطن د خپل په پښو ودرېږو سکالې صادرات هم ډېر کوو یو د صادرات هم دا ده چې تاسو وګورئ چې یو من پیاز دا په 400 روپو ته رسېدلی د ده دلیل څه ده د ده دلیل دا ده چې د حد نه ډېر صادرات وشو د حد نه ډېر صادرات وشو او دا ښه صادرات
صادرات لرو صادرات هم خدا د بازارون تقاضه سپر زیات شوی دا باغه بازارونه چې لیواد نه بهر الته د افغاني تولیداتو پکې بازار ګرم شوی دی او دوی تقاضه ډیره کړی ده تقاضه یې په هغه کچه ده چې دومره تولیدات یا صادرات موږ ورته درلودلی شو که نه دلته په کور دننه هم تقاضه زیاته ده باید خپل بازار هم په نظر کې ونیسو دلته افغانستان کې خلک په هغه کچه اقتصاد تقاضه نه کوي چې تاسو ولیدی او من پیاز و بیه 400 افغانۍ ته رسېدلې ده دا خو بیا افغانان باندې بد تاثیر کوي ښه موضوع ته هم تاسو اشاره وکړه تاسو نه مننه موږ هغومره باید صادرات ولرو چې د کور مارکیټ دننه هم معیار وساتو توازن د خپل د مارکیټ توازن د خپل د مستلک هم مد نظر ونیسو خو متاسفانه هیله مې وزارت زراعت ته ده بلخصوص جناب وزیر صاحب ته وزارت زراعت کې هغه کارپو خلک باید مسؤلیت وخت چې صلاحیت لري باید مسؤلیت هم ولري دا په ما پرون هم چیرې یاد کړو چې په وطن کې هغه کار وکړو چې صادرات ته رشد ورکړو چې موږ ته حوال د افغانستان تولید د اجناس موږ څومره غنم لرو څومره غنم تولید لرو څومره تو ضرورت لرو څومره واردات وکړو موږ څومره پیاز لرو څومره صادرات وکړو د حد نه گذشته دلته اوس هغه اقلام د تولید حکومت امارت اسلامي بالخصوص وزارت زراعت معلوم نه ده او موږ باید د خپل تولید د پدرنده سترګه وګورو څو ورځې مخکې یو جلسه هم درلوده وزیر صاحب زراعت سره همدا اوسنی وزیر صاحب د زراعت ته هیله مې دا ده چې همداسې برعله وایمه زنن هم خبره کوم پرون مې خبره کړې بیا هم چې چا ستونزه ولري خبره کوم موږ جلسه هم درلوده وزیر صاحب زراعت سره د وزیر صاحب زراعت په وزارت زراعت د مالداري په افغانستان کې کیوی ایرانی و او کیله د پاکستان و هلته و هیله مې دا ده چې موږ باید اول د خپل تولید ته په ډېره درنده سترګه وګورو د خپل تولید مصرف کړو بالخصوص وزارت زراعت دا مسؤلیت لري چې د تولید هر قام د تولید تون د تولید صادرات ورته باید معلومه وي او په دې اخرو کې هیله مې بیا هم ده دا پرون شورای عالی د اقتصادي به پرون داسې یو ناسته وه چې وزارت زراعت پیشنهاد کړی چې په فی کیلو یا پیازو کې یا سبزی کې یا په فی کیلو سبزیجاتو کې شل پیسې شل پوله دوی اخلي دا شل پوله چې وزارت زراعت واخلي په فی کیلو جلغوزه کې لکه چې 15 روپۍ اخلي یا 10 روپۍ افغانۍ اخلي دا وخت چې موږ یو صادرات درلودل عواید هم ورکول یو وزارت مالیه وه وزارت مالیه ته هم ورکول وزارت تجارت ته باید 15% چې د وارداتو نه راځي باید 15% ټکس په دې څلور دروازو د خاطره واخلي دویم لکه چې پرون داسې پیشنهاد شوی ده چې باید دوی تقریبا شل پیسې د صادراتو نه واخلي هیله مې دا ده چې موږ الهالې عمر ته ورکوو ټکس ورکوو شاروالۍ ورکوو اوس همدا اوس شاروالۍ سره ډېرې ستونزې لرو شاروالۍ ته ورکوو سرکو دپاره ورکوو په پول ټکسانه ورکوو هیله مې دا ده چې دغه کارونه چې وکړو خدای نخواسته دا صادرات مخه نیسي نور ممالکو کې سبزیجاتو باندې هیڅ تعرفه نشته دا حق نه قنوا پنوا لکه ډېر د حد نه گذشته ټکسای غیر قانونی به انوای اینوان به نام ټکس مالیاتی ټکس صادراتی ټکس هغه چې قانونی ده هغه موږ ورکوو دغه چې قانون برابر نه ده دا نوی قانون دوی باید ونه باسي په دې چې صادرات مخه نیول کېږي دا وطن صادراتي ده باید او ښه زراعتي وطن ده کله چې زراعت په پښو ودرېدو صنعت په پښو درېږي کله چې زراعت یې ترکتور ته ضرورت شته او کله چې صنعت یې زراعت په وجود راځي چې کله ترکتور نه زراعت نه کېږي هیله مې دا ده چې صنعت او زراعت ته باید موږ په درانده سترګه وګورو د خپل وطن موږ خپله مجبور یاستو خورجانې جوړ کړو چې جوړول ما همېشه ویلي بیا یم وایم چې جوړول په دې اووه څلوېښت مملکتو کې راغی چې تلل ولې راته تیاری خرابې پرېښودلې ولې تیاری راته ماتې کړې خو د وطن جوړول مینه د زما نه ده د هغې باندې چې جوړول خو په دې 15 کالو کې په دغومره ډالر په دې آخري شل کالو کې جوړول ولې جوړ نه کړل چې جوړول ښه ښه ځوانان ماستران کادران پوهنتونان دکترا هغه زلمي ځوانان چې د زما د وطن سرمایه و هغه د تیارو په کونه کې ځان سره یې نه وړل خو وطن بل چا نه جوړوي دا وطن چې حکومت ده طالب ده ته یې زه یم خورې دا وطن د زموږ په غاړه ده باید دا ستونزه یې خپل حل کړو او په مشورې حل کړو چې پوهېږي ښه تر ښه چې نه پوهېږي مشوره دې وکړي مشوره د زموږ د افغانانو حنانات ده مشوره هم چې وکړو انشاءالله دا ستونزه لیږي خورې بل د صادراتو په برخه کې مې وویلې چې د پخوا پرتله نه پکې بهتروالی راغلی دی دغه صادرات په نړیواله کچه صورت موندلی دي که نه یوازې ګاونډیو هیوادونو ته موږ صادرات درلودلي دي د نړیوال بازار په تړاو کې راته وایي چې څومره تقاضا هلته زیاته شوې ده د افغاني تولیداتو په برخه کې صادرات موږ ته کړي او که نه په دنیا کې یو تاولات راغلی په عموم کې د اوکراین جنګ افغانستان باندې هم خپل تاثیر یې کړی ده
پاکستان سیلابونه افغانستان باندې هم ډیر تاثیر کړی دم دا اوس چې د پاکستان دغه سیلابونه نه ول د ستونزه نو موږ چا په غم نه خوشاله کیږو د پاکستان غم د زموږ د کور غم د چا څومره ستونزه راځي موږ هم درد رسیږو خوای کاش های کاش چې دا دوه درې ګاونډي چې د زموږ دی خدای دې دوی ته انصاف ورکړي په دې څلوېښت کالو کې د زما زړه درد کړی چې دا خبره کوم په دې څلوېښت کالو کې چې موږ ته هر ستونزه راغلی دوی ته یو چانس ده د زموږ په دې څلوېښت کالو کې په هر ستونزه کې دوی ته یو فرصت و او یو یې مس کړی نه ده د زموږ د هر درد نه دوی ډېر یو ښه استفاده یې کړی خورجانې موږ سږ کال پاکستان ته هم صادرات درلودو د سکروټو صادرات هم ډېر ښه درلودو او ښه صادرات هم وکړل ورته د هغوی ستونزه مال شو او موږ ته هم وزارت مالیه ته هم یو عواید شو همدا اوس د زموږ رومیان ډېر ښه صادرات هم درلودل پاکستان ته او هیله مې دا ده چې باید د پاکستان د لارې د هندوستان ته او سږ کال هندوستان ته هم هندوستان موږ ته ډېر یو ښه مارکیټ ده مناسب مارکیټ ده د ها آثار په مقابله کې افغاني آثار په مقابله کې هم ښه ده او ښه تقاضا لري د افغاني زراعت تولید هندوستان کې ډېر ښه مارکیټ لري او د هغوی تقاضا هم ډېره ده هیله مې دا ده چې پاکستان او د پاکستان د لارې د هندوستان ته لکه چې سږ کال هم صادرات درلودو کال ته به ولرو انشاءالله دا زموږ دا د یقین د وطن دا انشاءالله هیڅوک به همداسې پریشان او هیڅوک به دومره ضعیف نه وي او یو آفت و چې افغانستان باندې راغی لکه ګلۍ لکه جاله لکه یخ د افغانستان تولید باندې ډېره صدمه یې رسولې ده او زموږ دهقان صدمه ولیدله بیا هم صادرات ښه و یو تعداد د یقینو ته هم ډېر ښه شوی ده بله نړیوال لیوالتیا څومره زیاته شوې ده د افغانستان د توکو په برخه کې هغوی هم دومره لیواله پاتې شوي دي که نه دي شوي او مونږ تاسو ګورئ مونږ سږ کال پس د دېرش کالو نه مننه کوو د هماغه افغان شرکت نه چې افغان کارت شرکت و مونږ اولین معموله وه چې روسیې ته هم صادرات درلودل او روسیه تقاضا یې درلودو د افغانستان هنار و روسیې ته صادرات شو تاسو ولیدل څو ورځې مخکې د ترانسپورت لارې نه مونږ د الیز د هوایي د لارې نه صادرات درلودل دنیا ته اروپا ته ما خپله نور تاجرانو ډېر صادرات یې کړي دي مګر په یو تن دوه تن د افغانستان تولید نه خلاصېدو سږ کال تاسو ولیدو چې د حیرتان د بندر نه مونږ ډېر ښه صادرات درلودل ترانزی ترانسپورت د لارې نه هند جرمني ته مونږ صادرات درلودل داسې هندوستان د هندوستان نه چین ته هم مونږ صادرات لرو انشاءالله هیله مې دا ده چې دا زموږ جلغوزه 15000 تنو ته چین عامه کاله هر کال ضرورت لري بلخصوص د افغانستان جلغوزه د افغانستان نه ډېر زیات صادرات لرو چین ته هیله مې دا ده چې همداسې باید مونږ تاجر ته سهولت ورکړو تاجر چې دا یو وسله ده دې وسلې نه باید استفاده وشي وسلې ته باید ستونزه پیدا نه شي دوی نه باید استفاده وشي په هر شرایط کې تاجر د دې ملت په څنګ کې وو او دنیاوال هم د افغانستان تولید ته ضرورت لري هیله مې د ایران نه ده همدا اوس ایران نه چې هر څه افغانستان ته راشي ایران دهقان ګټه کوي د پاکستان دهقان ګټه کوي په دې چې د زموږ یوه روپۍ د پاکستان درې روپۍ ده د زموږ د پاکستان نه چې یو جنس راشي په لس زره افغانۍ خرچ شي پاکستان دهقان ته دی زره کلداري کېږي او د ایران نه چې راشي هغوی ته تاسو په باور وکړئ چې د زموږ 15000 روپۍ یو بورې پیسې تومن د هغوی کېږي بیا هغوی ته د هغوی پیسه د هغوی ګټه کوي مونږ ته دهقان ته تاجر ته داسې مارکیټ سره رقابت نه شو کوی باید افغانستان تاجر ته سهولت ورکړي نه ټکسونه اقنق ټکسونه ورباندې کېدي دوی ته بیا هم د زما پیشنهاد دا ده چې تاجر سره دومره روابط ولري تر څو چې د تاجر ستونزه واوري او تاجر ته سهولت ورکړي تاجر په هر شرایط کې هم حکومت په څنګ کې ده هم ملت په څنګ کې ده هم په هر شرایط کې د اقتصاد د کورونا نه نیولی تر اوسه پورې شروع خلکو ته هم کومکونه کوي دغه تاجران وچ پرینښود چې یو بورې وړه لزرو ته ورسیږي همدا اوس په پاکستان کې ډېره قیمتي ده ډېره زیاته قیمتي ده د حد نه وتلی پیران کې هم قیمتي ده مګر افغانستان کې ډېر یو ښه مارکیټ لرو انشاءالله نه قاطي راغلی نه قیمتي راغلی یو ستونزه چې لرو مونږ خلک ته کار نشو پیدا کوی خلکو ته کالم تا ده چې باید دغه نننی حکومت صنعت ته د زموږ تولید ته باید برق ورکړي تر څو چې صنعتکار وشي کوی د خپل تولید د ادامه ورکړي دغه صنعتکار پیسې چې په بانکو کې دي هغوی دې باید بلې برق کړي هغوی ته باید په مالیه کې ورته وضع وکړي پیسې بنده ده هغوی ته تر څو چې د چا تر څو چې سرمایه دار وشي کوی خلکو ته کار ایجاد وکړي چې کله کار ایجاد شو وطن خپله په پښو ولاړ ده بلکل د سوداګر په ستونزو باندې به همغږي و تر دې وړاندې دغه یو شمېر اندازتورونه په دغه وروستیو کې جوړ شو چې نمایش کوي تا څومره موثره تمام شول د افغاني تولیداتو د جذب او د اخیستلو په برخه کې څومره خلک ځان ته ورمات کړه تر څو افغاني تولیدات په هغه کچه کې دي چې په نړیوال بازار کې وړاندې کېدلی شي خلک یې خوښولی شي څومره یو ښه ګام و د افغاني تولیداتو د نمایش په برخه کې د اخیستلو او صادراتو په برخه کې مونږ په څو نمایشګاه کې اشتراک کړی ده مونږ په قزاقستان کې الماتا کې اشتراک وکړ هندستان ته لاړو اشتراک هم وکړل ازبکستان
افغانستان کې په خکه نمایشګاه کې مشترکه وو مونږ ته دغه ورځ دغه سی ورځ نه یو تمه ویله دلوده چا یا الله ته هغه ورځ راوړې په افغانستان کې چانیتي وارامي او د نور ملکونه د زموږ وطن ته راشي دغه ځینې نمایشګاه شي زه دغه ځینې په صراحت و طاقت تجارت نه ډېره مننه کوم وزارت تجارت نه ډېره مننه کوم هغه تجاران چې راغلی له شپږ ورځې اوه ورځې هغلته و وطاق صنایع نه ډېره مننه کوو وطاق زراعت د خپل سمی ونیوله ډېره ورنه مننه کوو هغه تجاران چې راغلل خدای دې هغه د زموږ خویندو سره تاجر خویندو سره هغه د زموږ ورونو سره خدای دې ورسره ښه وکړي داسې یو نمایشګاه وه داسې یو په ښه کواړتي نمایشګاه وه خو هیله مې د خلکو نه ده هیله مې د مشرانو نه ده چې د دغه ځې نمایشګاه نه باید لیدنه وکړي بل خصوص د جناب مشر صاحب نه ملا صاحب برادر نه مې میله دا ده چې په دغه نمایشګاه کې خپله پاور او ورځ کې راشي باید اشتراک وکړي تر څو چې خلک تشویق شي او خلکو نه میله دا ده چې هغلته نه ټکټ و نه ټکټانه وه تلی به و هغه څوک شرکت چې یو غرفه جوړ کړې د هغې نه باید یو خریداري کړې وه ډېر غټ نمایشګاه وه پس د څلوېښت کالو خدای دې وبخښي مرحوم داود خان مرحوم ظاهر خان نه د هغې دورې نه پس دا نمایشګاه حوالي نمایشګاه وه تاسو وګورئ دا ما بیا هم یاد کړی ده ګاندي په سل کالو کې په جز د خپل د تولید نه د پردي په تولید کې ښه ښه موټر ونه تلل چین رئیس جمهور چین وزیران چین پارلمان ته یې وغوښتل هغوی په بایسکیل باندې د خپل په بایسکیلو باندې لاړل پارلمان ته هیله مې دا ده چې باید دا حکومت دا مسؤلیت لري زه دا مسؤلیت لرم چې باید موږ خپله دغه نه لیدنه وکړو او د خپل د تولید نه مصرف وکړو اوس موږ ډېر ښه سیخ ګول لرو ولې مصرف نه کوو افغانۍ سیخ ګول ده په ګرانتي شاز ده ښه په زمانه ده موږ ډېر ښه وریژې لرو پلوي وریژه لرو یا د پاکستان طرفه د وریژه جیکه یا د افغانستان وریژې ته صادرات ته اجازه ورکوي یا تولید کننده سره همکاري وکړي اوس موږ ښه تولید کننده وریژې لرو په قندوز کې لرو په افغانستان کې په لغمان کې لرو په نورو ولایاتو کې ښه شالي وریژې لرو دوی نه باید حمایت وشي همدا اوس هر یو میلیون پنځوس پنځه میلیونه دوه دوه میلیونه تنه وریژې لري دوی چې موږ د خپل د تولید وریژه مصرف نه کړو یا دوی ته بازار پیدا نه کړو دوی څنګه کوی شي دوی د زموږ وریژه بیرته پاکستان ته ویسي یا هندوستان ته ویسي خرڅ کړي یا دوی ته صادرات دپاره اجازه ورکړي یا د خپل د تولید نه رکلام ورکړي تر څو چې د خپل ملت د خپل د تولید نه استفاده وکړي تر څو چې وطن په پښو ودرېږي دا وطن زموږ وطن ده پایات څه ته ټول چې یاستو مسؤلیت لرو باید د خپل تولید په درنده وسترګه وګورو چې کله پرونه پورې خو ګیله هم نه وه پرونه پورې خو شړمبې د ایران نه راتلې ګلم د اهالان نه راتو اوس خو مسؤلیت لرو اوس خو فضل د خدای هر څه ښه دي پرونه پورې به نه ګرځو د پرون خبره به پرون پرېږدو پرون چهارشنبې کې دا د زموږ بعض مامورین بل خصوص وکیل صاحبان چې هر چېرې دغه وکیل صاحب د زما خبره دي واوري په همداسې په وار په پښتو په فارسي ورته وایم وکیل صاحب ته هغه وکیل صاحب چې چهارشنبې پنجشنبې رخصتي وه چهارشنبې ته د خپل د شعبې نه وتې ټکټ دې کوو په دوبي ته تلې پنجشنبې شپه دې هم تېروله د جمعې شپه دې هم تېروله د شنبې په اووه بجو یا اته بجو کې بېرته راتلې د خپل په وظیفه کې په اووه ورځو کې درې ورځې وکیل صاحب وزیر صاحب مشر معین صاحب تاسو هماغه وئ چې تلې بیرون ته درې ورځې مالته تېرول څلور ورځې مې د خپل په وطن کې تېر کړ تاسو د خدای پاچاهیم ولیدو څه یو پاچاهي لري اوس بیخي هم هلته یاستئ اوس هفته پور میاشت پور کار پور هم هلته پراته یاستئ د خدای په خاطر دا وطن ښه وطن ده څوک چې هلته ده نننی د وطن قدر ورباندې راځي ایله مې ملت نه ده چې د خپل د وطن نه مصرف وکړي د خپل یو بوتل پیپسي مدني اوبه د پاکستان د ایران د قزاق د وزبک په شاته ورنکي په دغه چې د خپل وطن تولید مصرف وکړي د خپل سرمایه هم بې ځایه نه ځي د زما چې څومره یو وطن په پښو ودرېږي د زما اقتصاد ښه ده کله چې زما د اقتصاد ښه شو زه کوی شوم چې د افغانستان په دنیا کې دویمه خبره وکړي چا وره خبره نشي کوی چین څه لري چین د شیر نه زموږ دا سر چې ده د ټولو په سرو کې سر ده سری چې موبایل ګرځوي اوسپنه ده د اوسپنې نه باید استفاده وکړي او استفاده کوي که نه اوسپنه نه څوک ګرځوي دا سر چې ګرځوو باید دې نه پس ته تر اوسه چې هر څه ونوو دې نه پس ته باید د سر نه استفاده وکړو چین صادق قلب لري د خپل وطن یې جوړ کړو مګر زما وطن پاتې ده وروستۍ کې د مسؤولو بنسټونو څخه مو غوښتنه څه ده بخصوص د سوداګرو د ستونزو د حل په برخه کې دوی ته د سهولتونو د ایجادولو په برخه کې د فابریکو مشکلات بې برقې دغه ټول مسایل څومره اغېزه کړې ده افغانستان تجارت باندې ام داوس د زموږ تجاران دی برق نشته فامریکو کې برق شته خو هغه برق چې هغوی د پسنده ده باید برق څلې رساته یي تر څو چې هغوی دوه شفته یو شفت اتمن کار وکړي هم خلکو ته کار ایجادېږي هم هغوی ته یو عواید کېږي او بل دغه د میوې مارکیټ بین المللي مارکیټ دا میوه مارکیټ
څو ولایتو ته روابط لري او څو کشورو ته ښه صادرات واردات لرو ښه تاجران لرو. سکل ایله مې دا ده چې زما خبره شاروال صاحب اوري، موږ پرون ناوړم اوره شاروال صاحب سره هم ناست وو. ایله مې دا ده چې دغه د دوکانونو کرایه ده، دا تاجر باندې ډېر تروسه. دا یو لایه ده، یو قانون، قانون ځان ته یو ځای لري، لایه ځان ته خبره ده. ایله مې دا ده چې دا لایه ده 4000 کرایه ده، 15000 ورباندې که وخت خو قراردادیانې وي، وخت خو وزارت دفاع وه، او دوی نه مې میله دا ده چې دا د وطن میوه باید دغه مجاهدینو باندې دغه وزارت دفاع، وزارت داخله، نور شفاخانې، موسسات، دا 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 شرکتونه باید افغانستان تولید مصرف کی. اول دی دوی د خپل ځان باندې مصرف کی. په دې هیله مې دا ده چې په څومره چې دوی مصرف کی هماغومره دی قانون په پښو درېږي. تجار اوس شاروالۍ کوعریضه یې راوړې، مکتوب یې مخکې کړی چې تر څو د تاجرانو کرایه باید یو دوکان چې 4000 وو هغه 10000 ورکړي یا 6000 ورکړي. هغوی د دغه برداشت د دغه توان نه لري. هیله مې دا ده چې خلکو ته زمینه د فرار مساعد نه کړو، خلکو سره باید تعامل ولرو، د مقابل نه هېڅ نه کېږي، باید تعامل ولرو، څه حکومت دي څه ملت دي. بالخصوص د نوناني شرایط اوس خو دغه سبزي تاجر د میوه د افغانستان ده چې ډېر ښه کار یې ایجاد کړی، ډېر زحمت هم باسي. او شاروالۍ نه مې میله دا ده چې باید ورسره یو تعامل وکړي تر څو چې دوی وشي کوی نور خلکو ته کار ایجاد. ډېر زیاته مننه ژوندی سیداش بسره. مننه، ډېره مننه. د اقتصادي چارشنونکي ښاغلی میرویس عاجیزاده و چې موږ سره بحث وکړه. ګرځه د خبرونو دوام ته. د کندهار د سپین بولدک اوسیدونکي وایي د سپین بولدک جګړه کې پاکستاني پوځیانو پر کورونو توپچي بریدونه کړي دي. دوی وایي د پاکستان له لورې زیات اتوغندي د ملکي خلکو پر کورونو لګېدلی دي. د سپین بولدک اوسیدونکي وایي پاکستان دې د ښه ګاونډۍ توپ اصل مراد کړي. د یکشنبه په ورځ د کندهار د سپین بولدک ولسوالۍ د شیرو اوبو په سیمه کې افغان ځواکونو یو پوسته جوړوله چې پاکستاني ځواکونو نښته ورسره کړې او پر مهال یې د مالي زیان تر څنګ ځاني زیانونه هم اوښتي دي. دا د محمد رضا په نوم د هغه کس د جنازې مراسم دي چې تېره ورځ د یادې جګړې پر مهال وژل سوی و. محمد رضا نومېږي، زموږ عزیز دی، په دغه جنګ کې پر دا پوله باندې دا شهید شو. دا پاکستان هر وخت چې جنگ دلته شروع کړي و دا کور ورته ګولۍ ونیسي. د پوستا پر دوه ګامه ورته ولاړ یې، هغه نه ولي خو ګولۍ و کور ورته کاشکي. داسې نه دی چې دا یو دی، بله ورځ یوه زنانه شهیده سوله په دا کورو کې. یعنې کورونه 10 متره، 15 متره، 6 متره جینې لرې دي، خو دی ګولۍ و کور ورته راغورځي. سرحد ګرده دغه خالي ولاړ دی، دی چار ځای دیوال یې هغه ولي. دا یوه ورځ نه ده، اروزه دغه کار دی چې بس دا کورو ته دا غټ غټ ګولۍ بندې کړي. ډېر شهیدان سوي دي په دې دره کې، اتمن خامخا په دغه جنګو شهیدان ډېر پټ دي. او بیا دا کورو والا ډېر ورسره په تکلیف او مشکل کې دي. دا خو غټ ښار دی، دا خو کاروباري وطن دی، دا خو دی نه دی چې اوس یو کور یو کلی دی یا سرحدي پوستې دي. د دې تر څنګ تېره ورځ د سپین بولدک ولسوالۍ په زاړه کلي کې هم د عامو خلکو پر کورونو توغندۍ لګېدلې چې مالي زیانونه یې اړولي دي. خلک وایي پاکستانۍ لوری دي د جګړې پر مهال د خلکو کورونه نه په نښه کوي. مرمۍ د دې خواسه راغلې ده، د عوان ده، د هر شي چې ده راله په دا جال کې ومرته، جالس بریړۍ کې ومرته، پر دغه ځای ماشومان کوچنیان ګرځېدو و هغه ته انشاءالله نقصان نه دی. خو د وخت دپاره بایي چې د موږ سره امارت همکاري وکړي چې موږ په عامو د پاکستان ته دا غوښتنه ده چې مهرباني دې وکړي. مطلب دا موږ دې نه ځیری، موږ عوام خلک یو، موږ مطلب دا دی و چا ته تاوان نه رسو، باید یو موږ ته نه راورس. د کندهار ولایتي مسولینو ویلي تېره ورځ سپین بولدک کې لومړی پاکستاني پوځیانو برید وکړ چې وروسته جګړه وسوه او له امله یې مالي او ځاني ملکي زیان رامنځته سو. پر نیم تصادف پیښه رامنځته شوې وه، څنګه څه ملکي زخمیان به خامخاوي، خو نور مشکل نسته او حالت عادي دی. دروازه د پخوا پر کم عادي خلاصه ده، هم د ترانزیت و تجارت پر مخ باندې، سوداګریزو پر مخ باندې، سوداګري پر مخ باندې، او هم دراز د مسافرو وګړو پر مخ باندې. د کندهار د سپین بولدک ولسوالۍ د تیرې ورځې په جګړه کې د مسولینو په خبره 10 افغان سرتیري او 3 ملکیان ټپیان سوي وه، او 1 ملکي وګړی او 1 سرتیری شهید سوي وه. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار. کابل کې پر یو هوټل د وسلوالو برید د 3 بریدګرو په وژلو پای ته ورسېد. سبیله مجاهد ویلي شارناو کې پر کابل هوټل د وسلوالو برید کې 2 تنه بهرنیان چې له لوړ چات څخه یې ځانونه راغورځولي ټپیان شوي دي. سبیله مجاهد دا نه دي ویلي چې برید کې 2 تنه ټپیان شوي بهرني وګړي د کوم هېواد دي، خو په کابل کې د ایمرجنسي روغتون په ټویټر باندې لیکلي چې د پیښې له ځایه 3 جسدونه او 3 ټپیان وروړل شوي دي. پر کابل هوټل د برید مسؤلیت داعش خراسان ډلې منلی دی.
د کابل ښار په یوه منسیمه شهرینو کې وسلوالو بریدګرو د کابل په نوم پر هوټل برید وکړ. برید ماسپښین مهال 2:30 بجې په یو چاودنه پیل او 2 ساعته یې دوام وکړ. تر چاودنې وروسته په ټولنیزو رسنیو کې په خپرو شویو ویډیوګانو کې لیدل کیږي چې د هوټل دننه چاودنه هم شوې او لوګي ترې پورته کیږي. د کابل امنیه قمانداني ویاند ویلي امنیتي ځواکونو په کم وخت کې وکولی شول چې هوټل کې بند پاتې کسان وژغوري. په کابل کې د ایمرجنس روغتون ته د پیښې له ځایه 20 ټپیان ورلل شوي چې 3 تنو یې سوار کړي دي. زموږ له روغتون څخه نږدې 1 کیلومتر لرې یو هوټل ته نږدې چاودنه او ډزې شوې. تر دې دمه موږ ته د پیښې له ځایه 21 تنه قربانیان راوړل شوي چې 3 تنو ټپیانو په لاره کې سا ورکړې ده. خو د اسلامي امارت ویاند ذبیح الله مجاهد ویلي شهرینو کې پر کابل هوټل برید د 3 بریدګرو په وژل کېدو پای ته رسېدلی او د هوټل میلمانه ژغورل شوي دي. مجاهد ویلي یوازې 2 بهرني میلمانه چې له لوړ چت څخه ایزارونه راغورځولي ټپیان شوي دي. د کابل په شهرینو سیمه کې په یو هوټل باندې برید د 3 بریدګرو په وژل کېدو پای ته ورسېد. د هوټل ټول میلمانه ژغورل شوي او هیڅ کوم بهرنی تبه نه دی وژل شوی. صرف 2 تنه بهرني میلمانه هغه مهال ټپیان شوي چې له لوړ چت څخه ایزارونه راوغورځول. کابل هوټل د ښار په امن سیمه کې موقعیت لري چې ډیری میلمانه یې بهرني اتباع او سوداګر بي. ذبیح الله مجاهد نه دي ویلي چې برید کې 2 تنه ټپي شوي بهرني وګړي د کوم هیواد دي، خو نړیوالو رسنیو راپورونه ورکړي چې په کابل هوټل کې چینایي وګړي اوسي. دا په روانه میاشت کې د وسلوالو بریدګرو دویم برید دی چې ترسره کیږي. تر دې وړاندې د روانې میاشتې په لومړیو کې داعش وسلوالو بریدګرو له یوې ودانۍ څخه پر پاکستان سفارت ډزې وکړې چې د سفیر یو ساتونکی پکې ټپي شو. پر همدې موضوع د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ لرې د پوځي چارشنو کې ښاغلی احمد خان اندړ دی. سلامونه اندړ، صبح ورځ بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه اغلې اوسۍ امزې، تاسو خپل وادوال ته وړاندې کوم. علیکم سلام اندر صاحب، د تیر ورځې برید د څه لپاره و؟ کومه موخه وه چې د تیر ورځې برید د همدغې موخې د ترلاسه کولو لپاره ترسره شو؟ که له بده مرغه موږ ویلی شو چې د 1.5 لسیزې کېږي په افغانستان کې د ډېرو استخباراتو لاسونه دي، او اوس چې په افغانستان کې یو سرتاسري امنیت راغلی ده، دغه د سیمې ځینې مغرض هیوادونه او نړیوال زبر ځواکونه کوشش کوي چې په اسلامي امارت فشارونه راولي، هغه که امنیتي وي که نظامي وي او که ملکي وي او که د هرې نگاهنه وي، دوی کوشش کوي چې دا وضعیت دلته خراب وکړي او بیا په ځانګړې توګه په سفارتخانو د بهرنیو په شرکتو او یا مېلمستونونو باندې دوی دغسې حملې کوي تر هغو نور بهرنیان هم وویروي او دلته خپلې اړیکې ونه ساتي، ډیپلوماتیکې اړیکې او له افغانستان سره راکړه ورکړه ونه لري، او دا وضعیت نړۍ ته یو خراب او د افغانستان پرمختیا او پرمختګ ځینې مغرضې کړې دي او ځینې استخبارات چې نه غواړي، او بل د نړۍ د زبر ځواکونو او د استخباراتو سړه جګړه هم په ډېره شدت سره روانه ده. موږ وینو چې کوشش روان ده وروسته له اوکراین نه یو ځل بیا زموږ ګران هېواد افغانستان ته دوی خپله نیابتي جګړه راولي. همدغه علتونه دي چې په دغسې ځایونو باندې حملې کوي او خپل د هغو په لاس جوړ شوتون په افغانستان کې وښیي. بله همدر صاحب، دلته څومره خپلې موخې او اهدافو ته رسېدلی شي؟ دغه ځینې کړې چې تاسو ورته اشاره درلودله چې افغانستان نړیوالو ته لا هم ناامنه هېواد معرفي کړي او د افغانستان روان امنیتي وضعیت ډېر زیات ضعیف ورته ښکاره کړي، په دغه برخه کې اهداف ته رسېدلی شي؟ څومره نږدې شوي دي؟ یعنې په دغه برخه کې اهداف ته نه شي رسېدلی او دلته په کور دننه د امنیت د کنټرول په برخه کې ګامونه اوچتېدلی شي؟ ولې نه ګوري، موږ په وار وار ویلي دي د افغانستان اسلامي امارت هم خپلو خلکو ته رجوع نه کوي، دلته د خلکو د نږدېوالی نه کوي، د نړیوالو سره خپلې هغه ډیپلوماتیکې اړیکې نه سموي. کوششونه که څه هم روان دي، خو په دا 1500 ډېر څه داسې حرکتونه شوي وایي چې تر هغو د نړیوالو تحریمونه خلاصي وایي، دغه تحریمونه او د نړۍ ناندرۍ د وضعیت نور هم که سیاسي ده که اقتصادي ده او که امنیتي ده خراب لوري ته بولی شي. لکه څنګه چې اوس موږ وینو ځینې حملې د دوی روانې دي، او کابل یو داسې د ګڼو ګڼو ځای ده چې ډېر ولس پکې ده، تقریبا شاوخوا 6-7 میلیونه افغانان ژوند کې کوي،
د دې لپاره ډیر قوي کنټرول او امنیتي تدابیر کاږي چې طالبان هم خپل هغه مسلکی خلق ته مخ نه کړي او دلته باید ډیر یو قوي ګارنیزون په داخل کې ډیر قوي اجنټوري او پراتفي کارونه په کار واچول شي تر څو د دغه سو حملات مخ ونیسي او بل دوی باید پوه شي چې دغه حمله له خارج نه له بهر نه سازماندي کیږي هلته باید په نقطه کې خنثی کې زموږ اړیکې باید د استخباراتم د نورو د ګاونډو او د وسري تاسو وینئ چې نړۍ هر ورځ اعلانونه کوي د استخبارات د دوی او د دوی رسنۍ چې په افغانستان کې څومره توریستي ډلې شتون لري خو د دې جوابګوی باید اسلامي امارت وسیږي چې یا هغوی ته ووایي چې کوم دي راوي کې او یا که موجود وي د دې په هکله او د دغه هیوادونو چې هره ورځ نیوکې کوي په ګډه سره ګام پورته کړي دا یوازې په شعار نه کېږي چې موږ ورته وایي د افغانستان خاوره د هیچا لپاره په خطر کې نه ده او د استعمال وړ نه ده دې ته عملي ګامونه او د سیمې د هیوادو سره ګډ کار کرده د افغانستان ثبات د نړۍ او د سیمې د هیوادو ثبات ده که په افغانستان کې دا ځل امنیت خرابیږي په افغانستان کې ډېرې امریکایي وسلې او ډېر تورستان به د افغانستان د خلکو له دې بېوزدۍ نه ډېره سخته استفاده وکړي دلته به هغه جګړه وي چې بیا به نه د دغو شیطاني ګاونډیو چې زموږ په ضد عمل کوي په ګټه وي او نه د نړیوالو په ګټه وي نړیوال هم باید د خپلو هغو قوي فشارونه چې په افغانستان اسلامي امارت کې راوستي دي دا فشار ټول د افغانستان خلکو ده له دوی نه باید لاس واخلي که غواړي واقعا په سیمه کې افغانستان یو ناپیلی او د ثبات د دایمي ثبات لرونکی هیواد وي باید تعامل ته نږدې شي دغه د شپاړس میاشتو ناندرۍ کې هم نړیوال او هم د افغانستان اسلامي امارت او هم دغه زموږ ګاونډیان چې د دروغو لابیګري کله کله کوي او بیا دغه تروریستي ډلې ټولې د دوی له هیوادو راځي دا ټول ملامت دي دلته د څلوېښت میلیونو انسانانو ژوند په خطر کې ده او په کابل کې موږ هېڅکله نه غواړو چې زموږ په بهرنیو میلمخانو امني وسي موږ ضرورت لرو د نړیوالو اړیکو ته او افغانستان بیا رغونې ته ضرورت لري هغه د نړۍ سره د ښو اړیکو او د دایمي رابطو په سلسله کې موږ کولای شو چې خپل هیواد پر مخ بوځو بل اوس پوښتنه او نقد هم همدلته پیدا کېدلی شي همدار صاحب چې دلته په کور دننه په کراتو ویل کېږي چې هېڅ وسله واله ډله په افغانستان کې د فعالیت جرات یا دغه توانایي نه لري چې دلته په افغانستان کې دې شما هدفو ته ورسېږي هلته چې تاسو د دې شاید پاتې سوي سي چې زموږ د وړاندې همدلته په ځینو سفارتونو او په ځینو ځایونو باندې بریدونه ترسره شوي یا چاودنې ترسره شوي دا د تېرو ورځې پر یو چینایي هوټل باندې چې هلته چینایان پکې اوسېدل دلته په کابل کې پر دې باندې هم بریدو شو دغه ټول مسایل څومره هغه خبره بېرته راژوندي کولی شي چې ګواکې په افغانستان کې وسله والې ډلې شته ده په افغانستان کې وسله والو ډلو سره مبارزه نه ده شوې او دوی کولی شي چې روان وضعیت نور هم خراب کړي او دلته خپل اهداف ته ورسېږي دغه مسلې کې د امارت دریز باید څنګه وي څنګه ممکن کېدلی شي په دومره امنیتي تدابیرو سره په دومره چک پوینټونو سره چې ټول د امارت چارواکي پکې موجود دي سرتیري پکې موجود دي او دوی امنیت نیولی دی بیا هم هدف ته رسېدلی شي ګوري استخبارات ډیر کرونه د کار کړی ده او ډیر زیات اجنټان لري که پخوانیو مجاهدینو کې وه که په طالبانو اوسنیو طالبانو اسلامي امارت کې دوی خپلې کړۍ لري او ډیر امکان لري چې د همدغه طریقه اړیکې ونیسي او بل د افغانستان حالت یې په د پنځلسم میاشتو کې په دا رقم په فقر کې ساتلی ده چې زموږ هیوادوال کولی شي د ډېرې کمو پیسو مقابل کې د توریستي ډلو هغه عوامرو ته یا کړنو ته غاړه کېږدي چې د خپل ژوند د بساور باندې وکړي ځکه ضرورت لري کار نشته ځینې خلک ډېر په فقر کې دي او بل دوی کلونه کلونه کار کړی ده او دا استخبارات ډېر قوي دي د افغانستان اسلامي امارت یو نیم کال کېږي چې یا پنځلس میاشت کېږي چې واک ترسره دا یو نوی حکومت ده اما استخبارات هغه یوازې موږ همیشه د پاکستان د ایران ډېر اوږد لاس لري همداسې د هند استخبارات هم په سیمه کې کار کوي د روسیې استخبارات د امریکا مقابل کې افغانستان او دلته ډیر کوشش روان ده افغانستان ته د افغانستان اسلامي امارت که واقعا غواړي باید اول خپل نړیوالې اړیکې او سیاسي تعامل او د رسمیت پیژندلو لپاره شرایط آماده کړي تر څو له دغه بحران نه وځي که نه یې دا یوازې په شعار نه کېږي دا زبر ځواکونه ډیر سرمایه‌دار دي ډیر قوي دي دوی کولی شي چې دغه راغلی امنیت مختل کړي او د افغانستان د اسلامي امارت هغه شعارونه چې د افغانستان خاوره به د هیچا په ضد نه استعمالیږي دا به هم وکړي لکه موږ چې شاهد یو څو میاشتې وړاندې د تاجکستان خاوره هم د افغانستان وویشتل شوه د ازبکستان هم او همداسې زموږ
ټول سرحدونه خلاص دي او د چین هم یوغوریان دلته فعال دي فعالیت د دې ټول لپاره د افغانستان دغه سیاسي وضعیت اول باید مهار شي چې د افغانستان اسلامي امارت باید کوټولي ګامونه پورته کړي دوی باید نږدېوالی وکړي د ایمل الزواری مړینه باید واضح هم خلکو ته هم نړیوالو ته په ثبوت ورسوي چې آیا دلته وه آیا د دوی اړیکې له القاعده سره شلیدلي دي او که پاتې دي او همداسې د امنیتي ارګانونو په منځ کې باید یو ښه قوي فلتري عمل ترسره شي تر هغو دلته وطنپالې په افغانستان مین خلک ورکې ځایبځای شي موږ باید اول یو ښه قوي امنیتي ارګانونه ولرو استخبارات هم باید ډېر زیات قوي وي تر هغو پردیو ته استعمال نه شي بله اندر صاحب اوس دغه برید دلته په هغه هوټل باندې ترسره شوی دی چې چینایان دلته اوسېدل او دلته دوی خپل فعالیتونه ترسره کول ولې په لوی لاس چین سره مو د اړیکو د خرابوالي په برخه کې کار روان دی او هڅې کېږي چې نړۍ او سیمې ودونو سره زموږ اړیکې خراب شي دلته په لوی لاس فکر نه کوي چې دغه مسله راپورته شوې ده غواړي چې هغه ودونه چې په افغانستان کې دوی تر بریده پورې زړهخه کړی د خپل فعالیتونو ته دمر کړی دی دوی هم یو ډول نه یو ډول وډر کې او دغه روان امنیتي وضعیت ورته ډېر زیات پیچلی او خراب ښکاره کړي زه باید د خپل مسلک نظر ووایم چې کله کله داسې استخبارات هم کوي چې پخپله یو عمل د خپل سفارت یا د خپلو میلمنو په ضد سازماندي کوي تر هغو خپل اهداف لاسته راوړي مثلا زه باور لرم چې د پاکستان د سفارت په چاودنه کې د پاکستان د سفارت په لاسه مو غواړي چې وضعیت هم خراب وکړي په اسلامي امارت باندې فشار راولي او همداسې کوششونه یې روان دي چې نور اهداف هم لاسته راوړي همداسې نور ځینې کړۍ روسیه ده او ایران دا دوی کوشش کوي لکه مخکې مې چې ویلې د امریکا سره په مقابله کې دي او کوشش کوي چې زموږ دغه سپېڅلې خاوره یو ځل بیا د خپلو نیابتي جګړو کار وګرځي د دې لپاره موږ باید منتظر شو چې په د دغه پرونیو حملو چې په چینایانو باندې شوي دي د دې نتایج باید د افغانستان اسلامي امارت خلکو ته اعلان کړي د کنفرانس په طریقه د استخباراتو لوی ریاست او همداسې د کورنیو چارو وزارت ترغو دغه لکومې خوا څنګه سازماندي شوي لویه لوبه روانه ده په دې کې افغانان متاسفه ده چې دغه ځینو دوی د استخباراتو له ګیمو نه خبر نه دي هغه ډېر لوی ګیمونه په مخ بیایي او غواړي خپله جګړه سرته ورسوي موږ باید ډېر هوښیار شو د افغانستان اسلامي امارت باید د افغانستان له خلکو نه هېڅ څه پټ نه کړي هغه لوبې چې روانې دي هغه باید د افغانستان د خلکو په مټ باید خونسا کړي او هر څه باید د افغانستان خلکو ته روښانه وي دلته سیاسي لوبې شته استخباراتي لوبې شته امنیتي شته دغه ټول موږ نشو ویلی چې نشته دا ټول روانې دي او دا وضعیت که چیرې په همدا رقم په انزوا کې ساتي دا کوشبده به وروستۍ حمله نه وي داسې همنې به ډېرې دغه استخبارات سازماندي کړي د همدې لپاره زه وایم چې باید د سرحدونو نه وځو ورپسې دغسې اروپایي عملې او دغسې تروریستانو کړنې باید د بهر نه د افغانستان نه بهر موږ پلټنې وکړو او خونسای کړو او که نه دا چې کابل ته دغسې مواد رسېږي یا تروریستان رسېږي که په چیرې په بهرنیو میلمنو باندې حمله ونه کړي شاید په یو بله ګڼه ګونه کې ځان انفجار کړي تر هغو د افغانستان امنیت مختل اعلان کړي او افغانان نور هم لکه دا 15 کاله چې د پردیو استخباراتو په قومنده وژل کېږي وروسته له دې به وژل کېږي موږ باید د افغانستان اسلامي امارت او خلک باید دې ته متوجه شي چې استخبارات نه غواړي چې په افغانستان کې یو قوي دایمي حکومت وي او افغانستان پرمختګ وکړي کوشش کوي په همداسې انزوا کې وساتي تر هغو زموږ له معدنونو نه زموږ له دې بد حالت نه زموږ له دې هجرتونو نه دوی استفاده وکړي او افغانستان حتی داسې پلانونه ورته روان دي چې د افغانستان د نړۍ په نقشه کې تجزیه کړي او یا هم د انزوا داسې انزوا خواته بوځي چې که چیرې افغانان یو موټی نه شي حتی د نړۍ د نقشې نه کولی شي ورک کړي دا دومره مضر قوي استخبارات دي که غربي دي او که شرقي دي او که دا زموږ د سیمې هیوادونه یا دا ګاونډیان دي د کلونه کلونه کېږي چې دغه ارمان ده او همدا علت ده چې دلته هر حکومت راځي له ناکامۍ سره مخامخ کېږي دایمي امنیت نه ټینګېږي او ورته مخالفې ډلې پیدا کېږي تاسو وګورئ په افغانستان کې اسلامي امارت ده او دلته ټول افغانان دي مسلمانان دي اما بیا هم یو بله تروریستي ډله په نوم د داعش سر ورته راپورته کوي دا خو ډېر مصارف کار لري د نظامي له کبله که زه ورته وګورم یوه ورځ مصارف د زر نفرو ډېر زیاتې پیسې دي او دوی وایي چې دلته کله 10 زره اعلانوي کله 15 زره اعلانوي کله 2 زره اعلانوي دا څوک
لوجستیکی یا شوی باتای سوکر کی دا دغا زبرزواکونی دی دا دغا غربی او شرقی ابرقلتون کاماران دی چه دغا سی فقیری وادو واندی لوبی کی دا خلق و سنویش لوبی کی خلقی فقیر ساتی ترغو خپل ازماشات دلتو کی خپل از زور ازماین دلتو کی او خپل گتی و ساتی بله اندر سب دغا برید دقیقا لحق و خبر سخو روز تکیه چه د چین دلته سفیر په افغانستان کې د خپل د امنیت او د سفارت کارکونکو د امنیت خوندیتوب په برخه کې ژمنه کړې ویلو چې د خپل همکارۍ ته افغانانو سره ادامه ورکوي په هغه صورت چې د دوی امنیت خوندي او د دوی د سفارت امنیت دې ټینګ وساتل شي تقریبا له دغه خبرو وروسته دغه برید ترسره شوی دی فکر نه کوئ دلته شته کوم پلان کوم دسیسې چې دلته د چین سفارت پر کارکونکو د چین د اتباعو پر سر باندې بریدونه ترسره کیږي دوی د تر برید لاندې راځي حتما دلته یو مسله شته ولې چین باید دغه مسله ښکار پاتې شي مننه کوم اغلی امزی د نړۍ ټکنالوژي استخبارات ډیر پرمختللی دی چین په نړۍ کې دوم زبرځواک تر احسان نگره دوی زکه د خارجه وزارت اعلان وکړي چې موږ د افغانستان امنیت ته تشویش کوو یو څو ورځې مخکې اعلان وکړو او بیا د دوی د خپلو اتباعو په هکله ویلي وو دا ځکه چې دوی دلته ډېرې کړې کار کوي د دوی ټکنالوژي هم مخکې ده دوی سټلایټ نه ډېر څه کولی شي چې کنټرول کړي او وویني او دوی د خپلو عارفانو په کړنو که امریکا ده او که نور هېوادونه دي د هغو په کړنو هم باخبره دي دوی د افغانستان زموږ ګاونډی هېواد ده دوی له امریکا او د روس نه دوی زیات د افغانستان په وضعیت باندې پوهېږي او حاکم دي د همدې کبله دوی تشویش درلوده او بل دغسې لکه مخکې مې چې ویلې د دوی د سړه جګړه د امریکا سره او د غربي نړۍ سره ډېره په شدت روانه ده او د دې لپاره دوی د خبرتیا مخکې له مخکې هم لري او په راتلونکي هم شاید باید دوی ډېر له ډېرو شیانو نه خبر اوسېږي ځکه چین زموږ نه لرې نه ده او د چین اقتصادي کمپاین یا د چین اقتصادي همکاري د افغانستان سره ډېره مهمه ده او غربي نړۍ پوهېږي چې که چېرې په افغانستان کې یو قوي حکومت وي او د چین سره خپلې اړیکې نږدې کړي چین موږ ته ډېر نږدې دی زموږ معدنونه کولی شي هغوی استخراج کړي موږ ډېر ښه قراردادونه ورسره کړو لکه د مسو عینک چې له هغوی سره سوی نو د همدې لپاره استخبارات کوشش کوي چې د چین لاس اقتصادي لاس له افغانستانه لنډ کړي د دوی په اتباعو باندې حملې کوي چې دا حملې منظمه پلان شده او د افغانستان د دښمنانو د افغانستان د پرمختګ د دښمنانو لخوا سازماندهي کیږي بله کشفي او استخباراتي ارګانونه څه کوي په کوم مسایل باندې دوی بوخت پاتې شوي دي چې دلته په کور دننه په افغانستان کې دغه ډول بریدونه ترسره کیږي د دې زمینه سازي کیږي چې ګواکې د روان امنیتي وضعیت د ضعیف ښکاره کول او د له منځه وړلو لپاره د چې نسبي امن راغلی دی هڅه دې وشي د تاسو پښتنه ما ته رانغله که زه سره یې وکړم مهرباني وي ښه اندر څه مال چې کشفي او استخباراتي ارګانونه څومره باید دقیق دلته پاتې شي تر څو دغه د روان امنیتي وضعیت د خرابېدو هڅې چې روانې شوې دي د شومو کړیو له لاسه دلته باید په کور دننه دغه مسایل ته ډېر زیات دقیق پاتې شي ډېر زیات دقیق احوال دوی باید خپل ځان سره ولري د پېښې له ترسره کېدو څخه دوی باید مخنیوی وکړي امنیتي او کشفي ارګانونه په دغه مسایلو کې ډېر زیات ښکېل پاتې شي ډېر متوجه دي که نه کله که څنګه چې په سر کې ملي دا په ډیرم پرمختللو وادو کې کیږي تاسو وګورئ چې زموږ په ګاونډي وادو په پاکستان ایران یا په ځینو وادو کې ترکیه کې د ته هیڅ کله جګړه نه وړي قوي امنیتي فعالیتونه روان دي مګر بیا کیږي د امنیتي ارګانونو لپاره لازمه ده چې لکه څنګه چې مخکې ویلې باید دې هغه کړی چې دلته کار کوي د هغوی نطفې پیدا کړي چې له کوم هېواد نه او چېرته رهبري کېږي په داخل د افغانستان کې زموږ خلک نور جګړه نه غواړي او بل د افغانستان اسلامي امارت کوشش باید کړی وی چې د خپلو خلکو سره فاصله یې کمه کړې وی موږ وینو چې خلک اوس هم یو څه ناراضه دي د افغانستان اسلامي امارت کوششونه نه دي کړي چې په یوه لویه جرګه د افغانستان د خلکو ملي یووالی راټینګ کړي وخت په تېرېدو ده له خلک باید موږ سره همکاري که چېرې زموږ ولس له امنیتي ارګانونو سره همکار نه وي دغه امنیتي ارګانونه نشي کولی چې ټول افغانستان د کنټرول لاندې راولي او یا هم د امنیت یا امن و نظم عامه په قوي توګه تطبیق کړي دا د خلکو همکاري ده یوازې د امنیتي ارګانونه ده ټول وزارتونه باید خلکو ته ښېګڼې راولي که ښاروالۍ دي همداسې که زموږ عام ولس ده باید له امنیتي ارګانونو سره همکار وي همدا ګوري دلته نه پنجابۍ راځي نه چینایۍ نه امریکایۍ
همدا د افغانانو فقیر افغانانو په ذریعه باندې یې مخ شوی کوي اس پاکستان د ډیورند کرښه غاړه له مدرسو را لیږي او یا هم د افغانستان د فقیر خلکو له بېوزلۍ نه استفاده کوي افغانان دې چلته وژل کېږي دواړو لورو ته د افغانانو باید مخ ونیوسي تر هغو د تروریستي کړنو سره یو ځای نیسي د حکومت وظیفه ده چې افغانستان د خلکو لپاره آسایش راولي د ښه ژوند د تعلیم د کار د دوی د امنیت فزیکي سیاسي اقتصادي امنیت یوازې فزیکي امنیت د افغانستان لپاره کفایت نه کوي افغانستان کې څلور نیمې لسیزې جګړه تېره شوې ده د افغانستان خلک ډېر ځورول شوي دي ډېر هر کور شهیدان ورکړي د دوی لپاره باید شرایط د ژوند او دغه بهرنۍ موسسې باید د ضعیفه برخوردو نه کوي د افغانستان خلک د دوی مرستې ته اړتیا لري د دې پروژې باید راجست شي د افغانستان اسلامي امارت ډېر څه نور وظایف هم لري چې هغه د افغانستان په امنیت او په د امنیتي ارګانونو په کړنو او په کارکردګۍ باندې مستقیما اغیزه لري چې هغه باید ترسره شي نړیوالې اړیکې د خلکو لپاره شرایط د خلکو ازادي حقوق د ښځو دغه ټول کولی شي چې که چیرې تطبیق نه شي او دوی ته غاړه کېنو امنیت نور هم خراب کړي د دې لپاره د افغانستان اسلامي امارت باید د امنیتي ارګانونو باندې زیات کار وکړي چې د دښمنانو هغه کړنې چې د بهر نه رهبر کېږي د هغو مخه ونیسي په داخل کې افغانان نوره جګړه نه غواړي افغانان به هېڅکله هم د پردیو دغسې ورانکاریو ته غاړه کېنږدي که چیرې د افغانستان اسلامي امارت کوټلي ګامونه واخلي ډېر زیاته مننه ژوندی سندر صاحب خو وخت ولري مننه کوم له تاسو نه خیر سه مننه ستړ مشه د خبرونو دوام ته خرغلاست د نړیوالې ټولنې استازو سره د افغان چارواکو لیدنه وروستیو سفرونو کابل له نړۍ سره تعامل ته نږدې کړی دی کارپان وایي د امریکا او افغان حکومت ترمنځ واټن لنډېدو په حال کې دی او د افغانستان د اوسني نظام د رسمیت پیژندنې مسله به ژر حل شي باور دا دی چې د افغانستان او نړۍ امنیت سره ننغښتې دي او نړیوال په دې لټه کې دي چې له افغانستان سره د خبرو لاره خلاصه او رسمي تعامل ته را وړاندې شي خو پخواني چارواکي وایي چې اسلامي امارت باید د افغانستان عیني واقعیتونه په پام کې ونیسي او عمل یې پرې وکړي د افغانستان د اوسني نظام او نړۍ ترمنځ واټن د رالنډېدو په حال کې دی او افغانستان د خپل نړیوال حیثیت د بیرته ترلاسه کولو پر لور ګامونه اخلي باور دا دی چې د افغانستان لپاره د سیمې هیوادونو ته د امریکا ځانګړي استازي سفرونه افغان لوړپوړو چارواکو سره لیدنې او وروستۍ څرګندونې د دې ښکارندویي کوي چې د کابل او واشنګټن ترمنځ اړیکې د ټینګښت په حال کې دي او د افغانستان اوسنی نظام نړیوالې رسمیت پیژندنې ته نږدې شوی دی د طالب چارواکو روسي سفرونه او د امریکایانو د ځینې څرګندونې او د ټام ویست ځینې سفرونه دا ټول د دې ښکارندوی دی چې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ واټن ډېر نږدې شوی دی او یو بل ته څراغونه ښیي ممکن یو څه اختلافات د نظر په موضوعاتو کې تر اوسه لا هم شتون ولري خو زه فکر کوم چې دغه شنه څراغونه په دې معنی دي چې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ اړیکې ورځ تر بلې ښه کېږي او د طالبانو د حکومت د رسمیت پیژندلو دروازې او کړکۍ د خلاصېدو په حال کې دي کارپوهان وایي د نړۍ امنیت اوس افغانستان پورې تړلی دی او نړیوال اړتیا لري چې د اسلامي امارت سره د خبرو لاره واره کړي او سیاسي تعامل غوره کړي باور دا دی چې د افغانستان له اوسني نظام سره له تعامل پرته نړۍ بله لار نه لري نړۍ ضرورت لري چې د افغانستان سره د خبرو او اترو لاره خلاص کړي او ځکه چې د نړۍ امنیت د افغانستان د امنیت سره نغښتی دی تاسو که وګورئ د محترم مولوي صاحب یعقوب لیدنه د اماراتونه او بیا د توماس ویس سره ملاقات څرګند دی چې نړۍ غواړي د افغانستان سره د تعامل او د خبرو اترو لاره خلاص کړي بل هیڅ کوم لاره وجود نه لري خو پخواني چارواکي بیا وایي د افغانستان د اوسني حکومت چارواکو پخوانیو سیاسونو او نړیوالې ټولنې د مهمو چارواکو سفرونه د افغانستان غوښتنه ده او اوسنی سیاسي حالت به ښې لور ته لاړ شي
فاروق وردګ وایي اسلامي امارت مکلف دی چې په خپلو خبرو او دریځونو کې د افغانستان عیني واقعیتونه په پام کې ونیسي او عملي کړي. هغه که د افغانستان د اسلامي امارت د مسؤلینو حرکتونه دي دی د وعدی دی دی، هغه که د افغانستان د سیاسي قشر حرکتونه دي دی د وعدیدونه دي، او که د افغان ولس غږونه چې یو بل خوا موږ تاسو اورو پورته کېږي، هغه که د بینالمللي ټولنې د زیرکتو مسؤلینو دی د وعدی د کتنې او لیدنې دي، دا د افغانستان د عیني واقعیتونو تقاضا یې ده، غوښتنه یې ده. دا که نن وي که سبا، شک په دې کې نشته، هیڅوک دې شک نه لري چې انشاءالله حالات به د بهبود طرف ته ځي. غیر مرئي اما موجود تعاملات د افغانستان د اسلامي امارت او د بینالمللي ټولنې د ځینو مهمو عناصرو سره اوس هم موجود دي. د افغانستان د اسلامي امارت مکلفیت دی چې د افغان ولس تقاضا په نظر کې ونیسي، د افغانستان عیني واقعیتونه په نظر کې ونیسي، او هغه منعکس کړي په خپل گفتار او په خپل قول او په خپل نوښتو او په خپل اعمالو کې. له هغې وروسته چې ملي دفاع وزارت سرپرست مولوي محمد یعقوب مجاهد او پخواني ولسمشر حامد کرزي متحده عربي اماراتو ته سفرونه وکړل او د اماراتي چارواکو تر څنګ د افغانستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازي توماس ویس سره لیدنې درلودې، افغانانو سره هیلې پیدا شوې چې افغانستان له نړیوالې سیاسي او اقتصادي انزوا وځي. پر همدې موضوع د لنډ ډېر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د پوهنتون استاد ښاغلی احمد مشتبه کاکړ دی. سلام استاد، په خیر غلبسته. سلامت باشین. سلام آقای مرام پذیرا شاهین و خدمت بینندای محترم شما هم تقدیم میکنم. من نشون دستیم استاد، امارات سرا د تعامل بحث به کومه کچه کده؟ افغانستان با موقعیت استراتژیک و ژئوپلیتیکی که در قلب آسیا داره که منطقه های مرکزی و جنوب و شرق آسیا را با هم متصل میکنم، جلب توجه اکثریت بازیگران بین المللی از گذشته تا حال داشته و از همین لحاظ میدانه هم حایل و مایل لشکرکشی قدرت های بزرگ در گذشته بوده. امروز هم در شاهد ازی هستیم که اکثریت کشورهایی که در رأس بازیگری نظام یا سیاست خارجی بین المللی هستند، اینا میخواهن روی حل معضله سیاسی افغانستان محور قرار بگیرن. به اون راز ما گذشته روسیه هم دیدیم که تلاش های خود کرد که تا بتانه محوریت حل معضله افغانستان را به دست خود داشته باشه، و امروز امریکا بعد از خروجی که از افغانستان داشت دوباره دید و بازدیدش با سیاستگران افغانستان این را نشان میده که امریکا دوباره مایل به این است که در محور حل مسئله سیاست خارجی سیاسی افغانستان قرار بگیره. با مول هاست دید و بازدیدهایی با بعضی سیاسیون که در مخالفت با نظام قرار دارن ملاقات هایی داشت و هم با حاکم های فعلی یا کسایی که در رأس قدرت فعلی نظام هستن. ولی بس که اینجاست که اگر ما امریکا با اخلاص وارد بازیگری در رابطه به تغییر وضعیت افغانستان شوه، ما میتونیم امیدوار بیانده باشیم. ولی یک چیزی است که تجربه نشان میتوانیم که حسن نیت امریکا در رابطه به حل مسائل افغانستان تا به این روز صادقانه نبوده، و یک چیزی که امریکا سیاست اعلامی و عملیش مترادف نبوده. همیشه در اکثر عمل مواردی را به این معنی که بتونه افغانستان به یک مسیر مثبت یا توسعه و یا ای که به اهمیت سوق بده، ولی بدبختانه که در قبال سیاست غیر اعلامی از این ما شاهد از این که سرنوشت افغانستان به یک بحران میکشانه که ما را به این عقیده یا این عقیده را میتونه به بار بیاره که ما نمیتونیم روی نیت امریکا یا بازیگری امریکا در مزه موضوع افغانستان یا ای که تعامل افغانستان بتونه با دریچه‌ش با دنیا باز بکنه. ولی یک چیزی است که امریکا با نقش برازنده و برجسته‌ای که در نظام بین الملل در حل معضلات یا در معادلات بین المللی دارم، اون نقشش پررنگ‌تر است که این نقش از این میتونه در افغانستان که امروز اگر گام‌های صادقانه برداشته شود، و یک چیزی که بیاییم اعتراف بکنیم، امریکا را نمیتونی تمام بار ملامت بدوش از او بندازیم.
به دلیل ای که هر کشور دنبال تامین منافع خود و اهداف خود است. این برمیگرده به ای که ما سیاستگران ما یا دولت مردان ما چقدر از این فضای تعاملی که امریکا میخواه ایجاد بکنه نفع ببردارم، چرا که این فضایی که قرار است ایجاد شوه همی فرصت‌ساز و همی تونه محدودیت هایی را ایجاد بکنه، در خصوص از این که عموما کشورهایی که کمتر توسعه یا کشورهای ضعیف هستند در یک حرکت سیاسی که همراه با کشورهای قدرتمند میشن عموما کشورهای ضعیف بازنده میباشند، چرا که نمیتونن منافع خود خوبتر تامین بکنن. برجستگی که امریکا میتونه در این بازی با خود داشته باشه یا با رسیدن به هدف خود میتونه مثل که 20 سال گذشته 20 سال نوشته افغانستان و قیمار زدن دوباره عقب نشینی بکنه و ما رو با مو حالت خود رها بکنه که ما در گذشته تاریخی خودم سالای 1980 تا 1990 همچو حرکت سوی امریکا شاهدش بودیم. یعنی امریکا با یک طرف از یک طرف بوده که میتونه نقش بسیار پررنگ میتونه داشته باشه و ما را با در تامین فضای تعاملی با کشورهای دنیا نزدیک بسازه، ولی از بوده دیگر میتونه بیاییم سرزی که نقش امریکا وابسته با منافع و تامین اهداف شست. استاد امریکا با نقش و رول بند به همه قاگی چه امریکا بوسنی حالت که تم رخ پل اهداف تجمن پتی که دلیشی یه در افغانستان در آمان در سیاسی تعاملات و معضلات و در حل به برخه که همکاری کالیشی تم را کار شده زکا چه هیلمان دیب در روسی سفرون دیر زیاده پیدا کرده چه ترامو سر دیده کاته شویده یا در چارواک ترمان زن خبریتری تبادله شویده پا مجموع که در آمان حل پر تم را توقع که دلیشی تم را تم پتی که دلیشی جرختی هم دلت در تعامل و درست میت بیشندین به برخه که در غوران در تعامل پر اندازه کار شده. ما باورمند به این هستم اگر ما به خاطر بیرون شدن از این بنبست یا از این معضلی که فعلا در کشور جریان داره تکیه به این بکنیم بر نقش هایی که محوریت کشورهای بیرونی باشن و یا ای که راه اندازی کننده او برنامه خارجی ها باشه امیدوار نیستم. ما باورمند به این هستم روی حل تعامل افغانستان زمان میتونم چی شوه؟ مسایی شوه که افغانستان با یک گفتمان ملی اتحاد بتانه با او مسیر بره، یعنی گفتمانی که توسط خود افغان ها مطرح شد. بیم روی موضوع بیشتر تمرکز شوه که معضل اصلی خود ما افغان ها خود ما هستیم. امروز اگر کشور ما در حالت قرار داره منبی اصلی خود ما هستیم و اگر این گفتمان زمان میتونه خوبتر نتیجه بگیریم از این گفتمان که جناهای طرفی که درگیر در افغانستان است یا طرفای سیاسی مخالف در افغانستان است اینیا روی محور یا روی میز بشینند، ولی بحث دیگه که اینجا میتونه مطرح شود که ما بارها روی همین حلقه که سرنوشت افغانستان در انحصار خود گرفتن اگر بیاز هم میاییم از اینا امیدوار میباشیم و امید به این میکنیم که افغانستان میتونن کشتی شکسته را به ساحل برسانن در نهایتی منطق خود نداری یا نمیتونه معقول باشه و ما نمیتونیم از این امیدوار باشیم. زمانی گفتمان اتحاد یا بیرون رفت از این وضعیت کنونی میتونه نتیجه مثبت در پی داشته باشه که گفتمان توسط مردمی که از یعنی اشخاص در این گفتمان جایگاه پیدا بکنن که اونا تکه‌داری قومی نباشن، از احزاب نباشن، از مذاهب نباشن، چرا که اینا در چند دهه اخیر همی تکه‌داری را داشتن و این افغانستان را آوردن به همی سرحد کشانیدن و اینا کسایی نیستن که واقعا پایبند به منافع ملی افغانستان باشن. با اون لحاظ تا فی الحال یک حرکت با چشم دیده نمیشه که واقعا افغانی باشه و افغان ها گرداننده از او باشه. به این امروز حرکت هایی که به خاطر تعامل افغانستان با کشورهای دنیا شکل میتونه بگیرم بس تعامل زمانی میتونه مطرح شوه که اول افغانستان حکومت مشروعیت پیدا کنه، مشروعیتش من بیش خودش مردم هستن و تا که گفتمان مطرح نشه مشروعیت بحثش پیش نمیه، گرچه کشورهای دنیا امروز بحث مشروعیت افغانستان و بحثه به این میدانن به تامین حقوق بشر و یایی که آزادی آموزش طبقه اوناس یا دختر خانم های جامعه افغانستان میدانن اونا خلاص به این مسئله میگنن، ولی جامعه افغانستان آنچه گرچه
اقدامات که تا به این موضع در این رابطه از سوی حکومت شده تاکید انعطاف‌پذیری حکومت امارات اسلامی افغانستان داشته، مثلا دستورات‌های آموزشی که اینا قبلا یک موقف بسیار قوی در رابطه به این داشتن که دختر خانم‌ها هیچ اجازه‌ای نداشتن و یک و نیم ساله که میشه واقعا همینطور یک حالت حاکم بود، ولی امتحان گرفتن صنف 12 این را کاملا نشان میده که اینا در صدد نرمی و یا صدد عزیزن که اینو تا پذیری از خود بکنن تا اینکه گام های را بتانن بربردانن که فضای مشروعیت تامین مشروعیت از اینا را سوی جامعه بین المللی مساعد بسازن. بله اخبلا توماس ویس تازه به ویلی دی که افغانی لور سره د تعامل لپاره خبره تر پیل شي دایو مثبت ګام کېدل شي د تعامل لپاره د خبرو پیلیدل څومره ښه ګام کېدل شي چې به د خبرو پیل شي او د تعامل او د رسمیت پیژندنې په بربد نړۍ سره موږ یو قدم نږدې شو. زمان میتونه ای صحبت ها خصوصا به ما مفانا، یعنی صحبت هایی که از طرف از اونا مطرح میشه خام خام منافی خود اونا دنبال میکنه و او میتونه دست پیدا بکنه. بس اساسی که اینجا ما حکومت ما چه وقت میتونه به هدف خود برسه، منافی ملی ما چه وقت میتونه تامین شه. ببینیم بحثی که در سیاست خارجی ما امروز یک ضعف عمومی است، عدم یک استراتژی واحد است. حکومتی که در دو سال گذشته به بیان آمده یک استراتژی واضح سیاست خارجی یا اهداف ملی یا منافع ملی که در او اهدافی که از سوی ملت تعریف شده باشه و در او منافع تمام ملت جامعه افغانستان بتونه تامین شده و معرفی نشده. از او پس که گفتمان های اگر شکل میگیره یا خبرهای که روی تعامل حکومت فعلی افغانستان با کشورهای بیرونی انجام میشم، سیاست افغانستان بیشتر متاثر از فرد است. این فرد اما تحلیل و برداشت خود یا کنشگری خود که میتونه انجام بدم، فکر نمی کنم که خبرها هم تا جای مفید و مؤثر تمام شد. یک بحث دیگه این که اگر ما از آینه امریکا یا از آینه امریکا بیاییم مورد ادامه خبر شویم، بس از این است که امریکا برنامهش یا اما نتیجه بخشیش از یک حرکتش میتونه زمانگیر باشه. ممکن اگر ما با می تعاملی که با محوریت امریکا شکل میگیره و نمیتونیم نقش امریکا رو هم در بازیگیری افغانستان کلا نادیده بگیریم که ما بساسم و عدم اعتمادی که ما بالای امریکا داریم نمیتونیم روی زوی حساب باز بکنیم و یا نمیتونیم با او همگام شویم، این بحث هم نمیتونه ماجرا باشه. ولی در رابطه با این که ما از آدرس امریکا یا به محوریت امریکا با داخل بحث تعامل افغانستان با دنیا میشیم یا حل معضل سیاسی افغانستان میشیم، به زمان ما به نظر ما نمیتونیم خوشبینی روز را به کوتاه مدت داشته باشیم. یعنی یک بحثی است که حداقل چندین سال در بر خواهد گرفت و تا او زمان افغانستان مردمش یعنی ملت به های ازی زیادی وقت یا وقت درگیری وقت گیری ازی برنامه را خواهد داشت. بله د امریکا د پڅه کېدل شي د خبراتو په پیل خپل افغاني لور سره د خبر باید پیل شي کنه د نړۍ او د سیمې دیوادونو په کچه باید خبر پیل شي تر څو د تعامل او د رسمیت پیژندنې بحث مطرح شي. کلان د امریکا لور مشخصا دا بحث یادېدل شي چې کوم لور سره باید خبرات تر پیل شي. ببینیم اگر این بحث به سه بخش تقسیم بکنیم، یک بحثی که در سطح نظام بین الملل اگر بحث تعامل افغانستان یا مشروعیت حکومت افغانستان میان قدرت های برجسته دنیا کنا نقش دارند در تعیین ختمش های سیاست خارجی نظام بین الملل، اگر اونجا این بحث حل نشه و تمام نشه و قدرت های دنیا مانند روس و امریکا و چین اینا یا غرب اروپا هم از دورم هست اینا یک توافق دیدگاه نداشته باشند که با معضله یا منازعه‌ای که در افغانستان چندین دهه است که جریان داره ای با پایان نرسه، فکر نکنم این نشست هایی که در سطح پایین انجام میشه اینا نتیجه بخش باشه. بحث دیگه که در منطقه میاییم، ببینیم همین شکلی که زمان اگر افغانستان ناامن میشه ما تاثیرگذاری روی امنیت منطقه هم داریم. به لحاظ زمانی که اتحاد یا توافق دیدگاه منطقه‌ای هم شکل میگیره در سطح منطقه، خام خام میتونه روی امنیت افغانستان یا آینده ثبات سیاسی افغانستان نقش اساسی خود داشته باشه. اینجا یک معضل بسیار بزرگ میان کشورهای منطقه وجود داره
که در گذشته ما نتونستیم یک توافق دیدگار میان کشورهایی که در منطقه وجود دارن و اونها مثلا در صدد از هستن که رهبریت منطقه‌ای هم کشورها یا مسئله امنیت سیاسی شبا دوش خود داشته باشن و افغانستان میتونه در او محوریت اینا رو کمک بکنه، نتونستن یک توافق دیدگاهی با کشورهای خصوصا که تضاد منافع داره در افغانستان، کونا در افغانستان به عنوان یک مکان رقابتی خود یا مکانی که میتونه آینده منافع از اونها را صدمه برسانم، یک توافق دیدگاهی ایجاد نشده. اگر یک توافق دیدگاهی که در سطح بین المللی به میان بیاید که هم در منطقه که یک چیزی ببینید، بسیاری بحثایی که مطرح میکنیم متاسفانه بسیار طور آرمانگرانه نمیتونه باشه، چرا که عینی اگر بیاییم واقعیت ببینیم نه میان امریکا و روس در قبال مسئله افغانستان میتونه توافق دیدگاه مطرح شود و نه در کشورهای منطقه‌ای که امروز درگیر منافع و یا در صدد تامین منافع خود در قبال مسائل داغ افغانستان هستن، نه میتونه میان از این یک توافق بمیانه. مثلا مسئله کشمیر هند و پاکستان هیچ وقت نمیتونه حل شود و افغانستان لازم است که روابط دو کشور هم با افغانستان و یا که دیدشون با افغانستان هم میتونه در آینده افغانستان خیلی نقش اساسی داشته باشه، نقش اساسی رو داره، مازال از اینو حل نمیشه. بنابراین این رقابت خود میدانش آمدن با افغانستان هم یک از میدانهای رقابت از اینو تبدیل شده. با مول ها زده در بحث داخلی هم بیم که زمان میتونه فضا مساعد شده هم به نظر ما البته زمان میتونیم که فضا را در افغانستان حاکم بسازیم که دولت قوی مقتدر ارزندان بکنم، همین دولتی که فعلا پاورجاز در قسمت تقویت ازیم اصلاح ازیم و یا که شریک سازی دیگر گروه هایی که در مخالفت با سیاسی قرار دارن و یا که از حکومت ناراض هستند به یک شکل در حاشیه کشانده شدن، اینا در محوریت از این دولت شکل بگیره. زمانی که بحث داخلی ما حل شد میتونه که ما با یک اتحاد یا با یک صدای واحد وارد چند نظری با کشورهای منطقه شویم و سطح نظام بین المللی که ما در او صدا میتونیم منافع خود تامین بکنیم. حالا اگر بیاییم برای هر سه سطح بس نظر بندازیم متاسفانه امیدواری چندان وجود نداره که چی در سطح منطقه نظام موافقه صورت بگیره چی در سطح منطقه و در سطح داخلی هم امروز که میبینیم متاسفانه نفاق قدر ریشه دوانده که هیچ کس حاضر نیست که پیرو از کسی دیگه کنه، هر کس میگه منم. تو که وضعی معنیم با ما تبدیل نشم، ما منافع ملی خود نسبت به منافع فردی گروهی سمتی قومی و مذهبی خود ترجیح ندهیم و پایبند به تامین منافع ملی به خاطر حیات و بقای ازی وطن نشیم، هیچ گویی نمیتونیم که ما با آینده ازی وطنیایی که ما را دنیا به رسمیت بشناسه. یعنی چی؟ درست است دنیا ما را به رسمیت میشناسه، فعلا حالا می حکومت میشناسه، ولی چند سببات مثل حکومت قبلی وری دوباره ما در خطر جنگ مواجه هستیم و سبب سقوط حکومت میشه. بنابراین بهتر خوبتر ابتدا یه است که یک گفتمان واحد میان افغانها خودشون شکل بگیره که اینا خودشون بگن که ما با آینده افغانستان دل میسوزنیم و ما میخواییم یک فضای ثبات سیاسی در افغانستان حاکم شد. زمانی که خودمون نخواهیم خود دنیا با ما توافق نمیکنه. امروز ما 40 گروه میبینیم هر کدامشون عذاب خود اعلان میکنن موجودیتشون. خب یعنی چی؟ حتی کسایی که امروز ببینید در جلا وطنی هستن از وطن فرار کردن با وجودی که با یک گروه مخالف هستن یک صدای واحد نداره. دقیقاً. در بحث داخلی هم ببین همین مشکلات عمده خود داره. خیر زت مننه جون دیس استاد شبا سرغله. سلام علیکم. خیر مننه. د پانتون سات خغله احمد مشتبه کا کړه چې موږ سر بحث کړه ګرځو د خبرونو ته پام ته. هم روغتیا وزارت د ټولیز روغتیا د پوخخ نړیوال ورځ باندې منځله مسئولین وای روان کال په سلور دی ولایتونو کې 150 روغتي مرکزونه پرانیستي او روغتي خدماتو ته د خلکو لاسرسي زیاتوي. مونږ کې د یونیسف ادارې استازي د مور او ماشوم په مړینې اندېښنه خوده او په دې برخه کې ننګونې په ګوته کړې. یونیسف استازي اندېښنه خوده چې له هم د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې خلک روغتي خدماتو ته لاسرسي نه لري. د دسمبر 12مه د ټولیز روغتیا د پوښښ نړیواله ورځ ده. په همدې مناسبت غونډه کې چې د روغتیا وزارت له لوري جوړه شوې وه د یونیسف استازو اندېښنه وښوده چې لا هم د افغانستان په لرې پرتو سیمو کې خلک روغتیایي خدمتونو ته لاسرسی نه لري،
خود روغتیا وزارت ویاند وویل روان کال د هیواد په څلور دېرش ولایتونو کې د ټولیزو روغتیا په پار 150 روغتیایي مرکزونه پرانستل شوي او خلکو ته خدمات وړاندې کوي. تا هغه سیمې چې تقریبا 40% په اندازه باندې ولې هغې ته روغتیایي خدمات وړاندې کېدل، یعنې د سپینو ساحاتو په نوم باندې نومول شوي وو. خوشبختانه چې د افغانستان اسلامي امارت حاکم شوی ده، موږ تقریبا په تېر یوه کال کې د 150 په شاوخوا کې روغتیایي مراکز د همدې لپاره جوړ کړل چې هلته د هیوادوالو لپاره روغتیایي خدمات معیاري وړاندې شي او هلته زموږ کوریج برابر شي. ورته مهال د عامې روغتیا وزارت د پلان او پالیسۍ معین وویل اوس مهال روغتیایي خدمتونو 13% د بهرنیو موسسو او بنسټونو له لورې تمویلیږي چې دغه 13% بسنه نه کوي. محمد محسن غیاسي له ټولو ملي او نړیوالو موسسو او بنسټونو غوښتل چې روغتیایي برخه کې له افغانانو سره مرسته وکړي. اعداد او ارقامی کې در نزد وزارت صحت عامه میباشد 77% پول مصرفي تداوی بیماری ها و امراض بر عهده ملت و مردم شریف ما می باشد و 18.6% از این هزینه های سنگین و کمرشکن را مؤسسات محترم همکار و دونرهای ملی و بین المللی پرداخت می نمایند و فقط 3.4% آن را دولت می تواند تمویل و پرداخت نماید و لذا بر همین اساس وزارت صحت عامه امارت اسلامی افغانستان خواستار سهمگیری بیشتر تمویل کنندگان و مؤسسات ملی و بین المللی در عرصه ارزی خدمات صحی به عموم شهروندان کشور می باشد. با یاد غونډه کې د یونیسف اداري مسؤلینو بیا د مور او ماشوم په مړینې اندېښنه وښوده او د زیږون پر مهال د مور او ماشوم د مړینې کچې ټیټولو برخه کې یې په لا زیات کار او هڅو ټینګار وکړ. تغییر در روش یا بهبود خانواده ها در قسمت صحت با توجه با مسائل ذکر شده قسمی که همکارا هم بیان کردن هنوز هم راه طولانی در پیش داریم، به خاطر که هنوز هم میزان وفیات مرگ میده مادران در افغانستان در حد بالا هست با مقایسه با ممالک که در همجواری ما قرار دارند. ورته مهال د اقتصاد وزارت پر اتلونکی کې د ټولیزو روغتیا د ښه خدمتونو او د وړ کسانو د شتون لپاره د زده کړو د بهیر د بیا پیل غوښتنه وکړه. ارتقای صحت و سلامت خانواده ها و در مجموع جامعه هست. دوم بخش معارف و آموزش است. سوم بخش اقتصاد است. بنابراین در این سه تا حوزه به هر میزانی که ما تلاش بکنیم و بتانیم یک تحول بنیادین و ساختاری را ایجاد بکنیم، به همو میزان هم سطح رضایت مردم از نظام افزایش پیدا میکنه و هم جایگاه امارت اسلامی در تحولات ژئوپلیتیک منطقه و در مجموع در نظام بین الملل ارتقا پیدا میکنه. دا یادونه ده چې هر کال د دسامبر په 12مه د روغتیا نړیوال سازمان لوري د ټولیزو روغتیا نړیوال ورځ خلکو ته د عامه پوهاوی لپاره نمانځل کیږي، خو په هیواد کې دا ورځ په داسې حال کې نمانځل کیږي چې لا هم په لرې پرتو سیمو کې ډېر افغانان له روغتیایي خدمتونو محروم دي. کابل ښار کې د برېښنا پرچاوي ښاریان او پانګوال له ستونزو سره مخ کړی دی. عام ښاریان وایي له تېرې یوې اونۍ راهیسې د برق پرچاوي زیاته شوې ده او له مسؤلینو غواړي چې دغه ستونزه حل کړي. صنعتکاران هم شکایت کوي چې د بې برقۍ له کبله یې فعالیتونه په ټپه درېدلي دي او مالي زونونه ور اوښتي دي. د ژمي پیل سره په کابل ښار کې د برېښنا پرچاوي زیاته شوې ده. ښاریان د بې برقۍ څخه شکایتونه لري او وایي چې د ژمي په یخو شپو کې د کورونو د ګرمولو لپاره د سون توکو د اخیستلو وس نه لري او برېښنا څخه هم استفاده نشي کولی. شخصا چې موږ چې محصلین یو د برق ستونزې موږ موبایلو کې چارج نه لرو، امتحانونو په راتګ سره موږ درس نشو ویلی ځکه چې بې برق نشته ده او موږ له ډول ډول ستونزو سره مخامخ شوي یو. دوهم دا چې حکومت باید د اوسنۍ د برق پرچاوي چې ده دغه ته باید د پای ټکی کیږدي تر څو خلک د دغه ستونزو سره چې په دې ساړه ژمي کې مخامخ شوي دي دغه مشکل حل شي. د برېښنا پرې کېدو خصوصي سکتور هم اغېزمن کړی او د تولیدي فابریکو مالکین شکایت لري چې د بې برقۍ له وجې فعالیتونه په ټپه ولاړ دي او نشي کولی چې خپلو کارونو ته دوام ورکړي. پانګوال وایي د ورځې په جریان کې 3 ساعته برېښنا لري. د یو اونۍ مخکې راهیسې کېږي چې څومره وخت کېږي چې دغه برق قطع شوی دی
وزه دغه د تاجکستان عمومي برخنا چې د غالمن زتل د زمون فابریکا کې د سوخه چې ار ورځ 140 150 نفره کار کوي د زن غزه برکه کچیر تبرک نوي او زمون کارونه هم په ټپه ولاړ ویل ته موږ مالونه چین ته لګو هغه هم د کمخ سره د زمیت زیات ستونزه رامنځته کیږي دغه دوه نه رئیس کیږي موږ هیڅ کار نه دا کړه او کوم کارمندان چې دی هغه چرشی مغه خپل وایي دغه زمون د کار د فابریکې له عمله دوی پیدا کوي او زمون کار چې په ټپه ولاړ وي دوی هغه مشات هم له منځه درومي کابل خریان د افغانستان برخنا شرکت څخه د برکې ستونزه حل غوښتنه لري دا اوس وخت کې تقریبا برخنا بيخي زیات نه وي خلک لډیر ستونزه سره مخامخ دي وضعیت خراب ده د لرګوي توان نه لري هم د برخنا د څخه خلک استفاده لري کوي غواړي چې ځنه ګرم کې بخاري ګانی استفاده کوي د خپل هم دا اوس امتحان تر روان یم بیګا برک نه زموږ سلایډونه د موبایل لخوا هیڅ مې ونه سوې کتلای ځکه موږ د سلایډونه راکول کیږي کتاب هم راکول کیږي موږ د سلایډولو ډیورک لوی چې خپل سلایډونه ونه کتل نو هم دغه غټې ستونزې د حکومت خو همدا خواهش ده چې د برېښنا برخه کې زیاته پاملرنه وکړي د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلین هم د برېښنا پرچاوي مني خو وایي ازبکستان هیواد چې افغانستان سره د برېښنا قرارداد لري په خپله د برق تولید کمښت سره مخ دی او له کبله یې په وارداتي برېښنا کې کموالی راغلی لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاست په دې وروستیو شپو ورځو کې د برېښنا وضعیت غیر نورمال دی او د دې یوازینی لامل همدا دی چې د ازبکستان هیواد څخه چې کومه برېښنا کابل ته واردېږي د هغه د وینا پر اساس باندې چې د دوی د برېښنا د تولید په شبکو کې ستونزه را ایجاد شوې ده او نسی کولای د قرارداد مطابق برېښنا موږ ته راورسوي پر دغه اساس باندې د برېښنا وروستۍ پرچوي یو اندازه زیاتې شوې دي موږ ټوله هڅه دا کړې ده چې وکولای سو د برېښنا دغه پرچوي چې را ایجاد شوې دي دې ته لندن ورکو هر کال د ژمي پیل سره د کابل ښار اوسیدونکي د برېښنا پرچوي څخه شکایت کوي خو سره له دې چې خاریان هره میاشت د وارداتي برېښنا لګښتونه تحویلوي بیا هم دغه ستونزه نه ده حل شوې بلخ کې امنیتي ځواکونو لسګونه ملي وسلې کشف او ضبط کړې دي د امنیت قمندانې مسؤلې وایي چې دغه وسلې د تصفیبي عملیاتو کې د خلکو له کورونو راټول کړي دي او ډاډ ښیي چې دغه لړۍ روانه ساتي مزار شریف خاریان کې بیا مزار خاریان بیا سرتیرو ته د یونیفورم ویشلو غوښتنه لري او وایي چې تورن کراډلو پر ضد د عملیات زیات شي په همدې سره م خبرې ټولګه پای ته رسېدلې ملکې مننه هر نه